سلامونه وقت بخیر له لمر او طلوع نیوز څخه د نن شپې خبری ساعت شرغ لاس نن جمعه د میزان میاشتې دولسمه او د میلادي کال د اکتوبر میاشتې څلورمه نیټه ده. په پیل کې د مهمو خبرونو سرچکی له ولایت څخه مرکز ته د بایومتریک ماشینونو پر انتقال د نوماندانو نیوکي در کنار تاریخ یک بحث دیگه هم در دستگاه مطرح است که یک دستگاه چقدر زمان استفاده شده. د ټاکنو خپلواک کمیسیون په چارو کې پر لاسوهنې د نفوسو او معلوماتو ادارې تورنېدل. متاسفانه اطلاعاتی که ما داریم از بعضی کارمندان اصفهان مرکزی، من نمیخوام نام بگیرم، مستقیما برای تیم‌های خاص حکومتی کار کرده. د ولسمشریزو ټاکنو له نوماندانو څخه د عکسونو پاکولو په تړاو د هیوادوالو غوښتنه. بنابر طرزالعمل بر لوایحی که اونا آموزش دیدن باید عکس رئیس جمهور از اوچه پس میکردن، چون خلاف قانون است. پاکستان ته د طالبانو پر ورتګ د ارګ نیوکي او د بهرنیو چارو وزارت هرکلی. او په عراق کې د حکومت ضد لاریون کوونکو قربانیانو د شمیر زیاتوالی. قدرمن لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. زه نعمت روان یم، اوس هم د خبرونو بشپړ جزئیات. د ولسمشري ټاکنو یو شمیر ټیمونه او پر ټاکنو د څار بنسټونه وایي پلازمینې ته د بایومتریک ماشینونو د انتقال بهیر په ډیر ورو ډول دوام لري او دا کار به د ماشینونو غلا ته زمینه مساعده کړي. د ولسمشریزو ټاکنو یو شمیر ټیمونه وایي په مرکز او ولایتونو کې د یادو ماشینونو د ساتنې په برخه کې د قناعت وړ نظارت هم شتون نه لري. بلخوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي تر دا مهاله د 22 ولایتونو څخه مرکز کابل ته د بایومتریک ماشینونه رسیدلي دي. ټاکل شوی ده د هیواد د ولایتونو د بایومتریک دستګاو د لیږدولو بهیر تر دوه نورو ورځو پورې پای ته ورسیږي، خو یو شمېر ټاکنیزې ډلې او پر ټاکنو څارونکي بنسټونه د دغو دستګاو د لیږد په بهیر کې پر ځنډ نیوکه کوي او وایي چې د ولایتونو په مرکزونو کې دغو دستګاو د ساتنې پر څرنګوالي د قناعت وړ څارنه نشته. در کنار تاریخ یک بحث دیگه هم در دستگاه مطرح است که یک دستگاه چقدر زمان استفاده شده. اینم مهم است. مثلا اگر یک دستگاه 20 ساعتی پیام استفاده شده، خب یک سوالی است. اگر مثلا یک به علاوه او اگر یک اراده جدی باشه، شرکتی که سیمکارت های دستگاه را فراهم کرده او میتونه زمان مشخص تری از زمان استفاده دستگاه بده. خود ټاکنو کمیسیون وایي چې تر اوسه له 28 ولایتونو نه بایومتریک دستګاوې کابل ته رسېدلي دي او نورې بایومتریک دستګاوې به هم په خوندي توګه کابل ته راولېږدول شي. اگر امروز هم برش تنظیم بکنه، باز یک آدم باید پروسس کنه که در رای بده، که آدم عکس داشته باشه، شخص داشته باشه و چیز دیگه، کی کار ناممکن است بجز از روز انتخابات. په کابل کې دغه بنسټ په مرکزی بانک کې د معلوماتو ثبتول هم دوام لري. اسکرینی که ایجا بر ماندن ایجا نصب کردن، ما میتونیم که هر کمپیوتر هر میز ایجا زوم میکنن، ما میتونیم هر کاری که میکنن و ما از نزدیک مشاهده میکنیم. او خو هیوادوال خبرداری ورکوي چې د خلکو د رایو په پایلو کې لاسوهنه د منلو نه ده او د ټاکنو خپلواک کمیسیون باید د خلکو امانت ته خیانت ونه کړي. د نفوسو د ثبت ادارې په غوښتنه د رای ورکوونکو له لیست څخه 28 زره کسانو د نومونو ایستل کېدو پرېکړې له بېلابېلو غبرګونونو او نیوکو سره مخامخ سوي. د ولسمشریزو ټاکنو یو شمېر نوماندان او سیاسي حزبونه وایي د نفوسو د ثبت ادارې په غوښتنه د ټاکنو خپلواک کمیسیون له لوري د رای ورکوونکو له نوملړ څخه د 28 زره کسانو د ایستل کېدو پرېکړې د ټاکنو خپلواک کمیسیون خپلواکي تر پوښتنې لاندې راوستلې ده. یاد نوماندان او سیاسي حزبونه په دې برخه کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون او د نفوسو د ثبت اداره جواب ویونکي یادوي، خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون بیا وایي د رای ورکوونکو له نوملړ څخه یې د 450 زرو هغو کسان نومونه چې په جعلي تذکیرو سره یې تقلب ته زمینه برابرول د رای ورکوونکو له نوملړ څخه ایستلي دي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ولسمشرۍ ټاکنو له ترسره کېدو مخکې د احصایې او معلوماتو له ادارې غوښتي چې د پارلماني ټاکنو د رای ورکوونکو په نوملړ کې د جعلي نومونو د پېژندنې لپاره دا نوملړونه وڅېړي. د احصایې او معلوماتو ادارې د دغو نوملړونو له څېړلو وروسته 28 زره هغه تذکیرې چې ویل کېږي دغه مرکز د تذکیرو په اساس دفتر کې ثبت نه وي، د رای ورکوونکو له نوملړ نه وایستې او له کمیسیون یې وغوښتل چې په دې تړاو پرېکړه وکړي.
لدی پریکړه وروسته ټاکنو خپلواک کمیسیون اعلان وکړ چې د رای ورکوونکو له لیست نه یې د 300,000 کسانو نومونه ایستلي دي. اصلا سری مسله به مشوره نکردیم، کسی با ما مشوره نکرده و اصلا انشاءالله تذکره حذف شوند و ما از کجا میدانیم که این کاری سری مرکزی بوده و متاسفانه اطلاعاتی که ما داریم از بعضی کارمندان سری مرکزی، من نمیخوام نام بگیرم، مستقیما برای تیم های خاص حکومتی کار کردن. خدای سایه معلومات در وای چدا کاری در تکون لخپلو کنسون سره په همغه کړی دی. ما کتابای اساس خود مورد تحلیل و ارزیابی قرار دادیم، از او جمله در حدود 27,000 ریکارد که اونا کوایف داشتن ما امرای کمیسیون شریک ساختیم و قطعا باطل اعلان نشده. افا د ګوندونو او سیاسي بهیرونو کمیټه هم وایي چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون له ګوندونو سره له همغږۍ پرته له نوم لړونو نه د 400,000 رایو ورکوونکو نومونه ایستلي دي. اسرائیل مرکزی د ای رابطه باید جوابگو باشه و کمیسیون انتخابات ملامت است به خاطر که باید لیست رای دهندگان چند روز قبل در هر محل رای دهی اعلان میکرد و نصب میکرد. خود ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې دا نومونه یې په ولسمشری ټاکنو کې د روڼتیا د رامنځته کېدو او د جعلي تذکرو د مخنیوي لپاره ایستلي دي. کمیسیون هم در وخت تصحیحات که در لیست رای دهندگان به وجود آمدن در حدود 400,000 شناسایی کردن و او را از لیست حذف کردن. د سیاسي ګوندونو کمیټه او د ولسمشرۍ ټاکنو یو شمېر نوماندان د یو شمېر رای ورکوونکو د نومونو ایستل د پوښتنې وړ بولي او د احصایه او معلوماتو له ادارې او د ټاکنو له خپلواکو کمیسیون غواړي چې په دې تړاو ځواب ویونکي واوسي. د هیواد یو شمېر اوسیدونکي او پرچاکن د څار یو شمېر بنسټونه وایي سره له دې چې د تیرو کلونو په پرتله د ولسمشرۍ ټاکنو لپاره د نوماندانو کمپاینونه کمرنګه وو، خو بیا هم د ښار په بېلابېلو برخو کې د ولسمشرۍ ټاکنو د نوماندانو عکسونو د ښار بڼه بدله کړې ده. پرچاکنو د څار بنسټونه او ټاکنیزو شکایتونو ته د رسېدو کمیسیون د ټاکنو په یو محل کې د ولسمشر غني عکس یوه ټاکنیزه تخطي بللې ده. سره له دې چې د ولسمشرۍ ټاکنو د کمپاین له پای ته رسېدو لس ورځې تیریږي، لا هم د ښار په ځینو برخو کې د ولسمشرۍ ټاکنو د نوماندانو عکسونه لیدل کېږي. هر نفر 3,500، 5,000، 40,000، 50,000 دیوالای خود رنگ کردن، اما عکس رئیس جمهور خلاص نمیشه. خلکو د کورونو څخه جدا کړي ایسته کې تر څو دغه د ښار په پاکوالي کې ونډه واخلي او تر څو مو ښار بیرته پاک او ښایسته شي. ټاکنیز کمیسیون د ولسمشرۍ ټاکنو له نوماندانو غواړي چې له کمیسیونو سره د خپلو ژمنو له مخې باید د 20 ورځو په موده کې په ښار کې خپل لګېدلي عکسونه پاک کړي. ما امیدوار هستیم که نامزدان ریاست جمهوری با احساس مسئولیت و ایفای وظیفه شهروندیشان در حقیقت پوسترها را از سطح شهر جمع‌آوری بکنند. په دې لړ کې پر ټاکنو څارونکي بنسټونه د رایې اچونې پر ورځ په اماني لیسه کې چې د رایې ورکونې یو محل و، د ولسمشر غني د عکس شتهوالی چې په هممهالي توګه د ولسمشرۍ ټاکنو نوماند هم دی، د قانون پر خلاف او د قانون په پلیتابه کې د ټاکنو د کمیسیون ناتواني بولي. بنابر طرزالعمل بدان بر لوایحې که اونها آموزش دیدن باید د عکس رئیس جمهور از اوچه پس میکردن، چون خلاف قانون است. حداقل باید از فاصله تا فاصله 100 متری این عکس ها دور نگه داشته می شد که متاسفانه در این بخش بعضی از موارد که تخطی انتخاباتی بوده صورت گرفته است. در ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون وایي چې دغه کمیسیون ته د ټاکنو د بهیر د څرنګوالي په تړاو شاوخوا 3,000 شکایتونه رسېدلي دي او د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون هڅه کوي چې په بې پرېتوب سره دغه شکایتونه په رڼه توګه وڅېړي. د بهرنی چارو وزارت وایي د افغان سولې په تړاو خبرې پیل شوي او ډېر احتمال شته چې دغه خبرې په رسمي ډول ډېر ژر له سره پیل شي. د بهرنی چارو وزارت ویان ویلي دا ځل پاکستان د سولې خبرو د بیا پیلېدو لپاره هڅې پیل کړې او له همدې خاطر یاد هیواد د وسلوال طالبانو مشران و خپل حضور ته وربللې وه. بلخوا یو شمېر سرچینو رویټرز اجانس ته ویلي چې زلمي خلیلزاد د دواړو خواوو ترمنځ د باور جوړونې لپاره په اسلام آباد کې د وسلوال طالبانو له پلاوي سره کتنه کړې ده. د دې سره مهاله داسې معلومات هم ورکول سوي چې د امریکا له لورې پلاوی او د طالبان ترمنځ پلاوی به یوه ګډه ناسته په بیجنګ کې هم ترسره کړي. دویمه ورځ ده چې د طالبانو استازي په اسلام آباد کې دي او د پاکستان د حکومت له جګپړو چارواکو سره خبرې کوي.
د سولې له خبرو خبر سرچینې وایي چې ټاکل شوی ده طالبان استازي دوه ورځې نور هم په اسلام آباد کې وي او د افغان سولې لپاره د امریکا له ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد سره نارسمي ناستې ولري. دوام خواهو حکر کرده چه دستوری ده خبرو لسارا پیلی دلی وارد سیاده ده بحرنه و چار وزیر تنگارو کل چه پاکستان جمان ده این چوپ دیبا خکی لرکو و حتوم لا تروکی که چم ارگ ده پنشن بی پوراز ده پاکستان لروی ده طالبان و کوربه توب ده دوارو هیوادونو ترمینز ده وصولو پر خلاف و باله و ده بحرنه و چار وزارت ده سوری ده خبرو لپاره ده پاکستان ده حتو هر کلی کوی. امیدوار هستیم پاکستانی ها به خاطر کشاندن طالبان به میز مذاکره این بار با دولت افغانستان رو راست و عملی کار بکنند. بلخوا د بهرنی او چارو وزارت وایي چې د امریکا او طالبانو د استازو ترمنځ د خبرو د لسره پیلېدو لپاره بحثونه پیل شوي دي او احتمال لري چې دا خبرې ډېر ژر لسره پیل شي. احتمالا به زودی ما شاهد از سرگیری گفتگوها میان طالبا و طرف های دیگر و دولت جمهوری اسلامی افغانستان باشیم. طرف های دیگر مردم افغانستان و دولت افغانستان از هر فرصت استفاده میکنه که در مورد صلح صحبت ها آغاز شود و جریان پیدا کنه، ولی نباید به شکلی باشه که در داخل افغانستان دو دستگی سیاسی را سبب شود. بل پلاو په کابل کې د سولې له خبرو خبرې سرچینې وایي چې احتمال لري ډېر ژر د امریکا او طالبانو د اساسو ترمنځ په پکن کې یوه غونډه جوړه شي. په کندهار کې شپږتنی ښځینه کارکوونکي چې ټولې خوندې دي د اطلاعاتو او کلتور ریاست اړوند غړیتوب لري. دغه شپږ خوندې چې له تیرو دریو کلونو راهیسې د اطلاعاتو او کلتور ریاست په هنرونو څانګه کې د انځورګرۍ او نقاشۍ زده کړې کوي، له همدې لارې غواړي په ټولنه کې د نابرابرۍ پر وړاندې مبارزه ترسره کړي. ارزو او پنځه نورې خوندې یې له حکومت څخه غواړي چې په کندهار کې د ښځو د رول د زیاتوالي لپاره مهم پروګرامونه پر لاره واچوي. په کندهار کې د بلې ورځې انځور هغه شپږ خوندې چې خپل د انځورګرۍ کورس ته د تګ لپاره له خپل کور نه راوتلي دي، لکه دا ساده تصویر چې په واقعیت کې د کندهار د ښځو د ژوندانه د بل اړخ ښودنه کوي. د دوو خویندو د انځورګرۍ په کورس کې هم دا ډول تصویرونه لیدل کېږي. ارزو په 14 کلنۍ کې پریکړه وکړه چې په انځورګرۍ سره ټولنیزې نابرابرۍ رابرسیره کړي. هغې اوس په وروستیو دریو کلونو کې تر 250 ډېرې تابلوګانې انځور کړي دي. بیخی زه او زما یو خور و دلتا چیز را تلم دلتا کرا کرا یو سه دیر سو کرا کرا دیر سو بیا با نو خلق ویل چی دسی پداغ لباس که تیسی مر ازی دسی مکشه نی در کم خپل آخه که چادری واغونده ایچ. په کندهار کې د نجونو او ښځو د ستونزو انځورولو پر ارزو سربیره د هغې 15 نورې خویندې هم هنرمندي کړي دي، داسې چې د تابلوګانو د انځورګرۍ تر څنګ د تصحیب کاری او خطاطۍ اثر هم لري. هدف می بوده که از طریق هنر ما پیغام خدا برسانم به خانه به خانه به تمام هم خانمایی که مثلا در خانه میشینن. موږ غواړو چې په دې وطن کې الګو اوسو د نورو لپاره چې نور هم موږ څنګه سپورت کیږي هغوی موږ سپورت کړو. د مشهورو څیرو انځورول د دې لامل شوي دي چې ارزو او پنځه خوندې د ولسمشر غني او د هیواد د لومړۍ میرمنې له لوري وستایل شي. له دې ټولو سره سره دا شپږ خوندې له حکومته غواړي چې په کندهار کې د هنر او د ښځو د فعالیتونو د پراختیا لپاره پروګرامونه په پام کې ونیسي. برمه می گفتن که وقت توی نقاشی یا ای رسامی رو تو شروع میکنین دو دنیا سپیش تو نفس میگیرم. خب ما گپای زیاد در دل نگرفتم. که چم کندهار میرمن په تاریخ که هم مسا جلوون که بی خو په وروستیو کلونو کې د امنیتي او کلتوري ننګونو له امله د هغوی حضور پیکه و، خو دغو شپږو خویندو هڅه وکړه چې په خپل هنر سره دا چوپتیا ماته کړي. قدرمن لیدونکو دې برخه کې لنډه وقفه لرو. بیا هم ښه راغلاست. امنیتي ځواکونو د هرات د کشک رباط سنګي ولسوالۍ یو شمېر کلي له څو کلونو ځنډ وروسته د وسلوال طالبانو له شتون څخه پاک کړي دي. د هرات امنیتي چارواکي وایي وسلوال طالبانو په یادو سیمو کې پر خلکو ډېر ظلمونه کړي او پر هغوی یې هر ډول خدمتونه بند کړي وه. بلخوا د یادو سیمې اوسېدونکي وایي طالبانو په سیمه کې د قاضي درلودلو تر څنګ په یاده سیمه کې ښوونځي تړلي وه او له خلکو څخه یې د برېښنا بل تر څنګ د اوشر په نامه هم پیسې ټولولې. د لومړی ځل دی چې افغان فوجان د هرات د کشک رباط سنګي ولسوالۍ د طالبانو تر ولکې لاندې سیمو په زړه کې ګامونه اخلي.
په څه باندې وینیم وروستۍ لسیزه کې دغه څه له امله چې د طالبانو پراخ حضور بلل کېده امنیتي ځواکونه نه وتوانېدلی چې دغو سیمو ته ولاړ شي. این مکتب پیشروی من شما که دیدم شیخ هست همیشه از اینجا طالبا که هست میان وقتی که پستان بود در شهر خلیل اینجا یکتود که بود داره یکتود از اینجا میامده مورد هدف قرار میدن اینجا همیشه مرکز طالبا اصلی نو که هست اینجا مکتب شهر خلیل هست این پیشروی من شما که قرار داره د طالبانو تر واک لاندې د دغو سیمو کې تر هر څه ډېر د کوکنارو کروندې ترسره کېږي. اینجا روستای شهر خلیل یکی از ساحات زیر تسلط طالبان در ولسوالی رباتسنگ هرات است. طوری که دیده میشه در بیشتر بخشای این روستا مواد مخدر کش شده است. آنگونه که مقامهای امنیتی در هرات میگن علت حضور طالبان در این روستا و درگیریشان با نیروهای امنیتی همین کشزارهای مواد مخدر است. امنیتی ځواکونه وایي چې طالبانو په دغه موټر کې ماین ځای پر ځای کړی و او هڅه یې کوله څو امنیتي ځواکونه په نښه کړي، خو ماین تر چاودنې مخکې شنډ کړای شو. دا سړی چې نه غواړي د کمرې په مخکې خبرې وکړي وایي طالبان یې ښوونځي ته د ماشومانو د ورتګ مخه نیسي، له دوی نه عشر اخلي او د برېښنا د لګښت پیسې هم راټولوي. بعضې وسایل و اسناد و مسایلشان که مانده بود د تصفیه که ما کردیم به دست آمده و او را اسناد دمرای چیز است که کارتای پاکستانی هم متاسفانه دو است ای کارا شده. در دشمن زواکونتون پر اقا دو روزی که تلفات را رولی دی او تقریبا نن څلور حلقې ماینونه د دشمن چې په مسیر د لارې کې د افغان امنیتي ځواکونو شخ کړي و هغه هم زموږ جسمونو تطهیر او له منځه ولاړل. ویل کېږي دې ځای ته په نږدې واټن کې پروت کلی او دغه راز دا کلی چې سنگ برای نومیږي په کوشکي روبات سنګي ولسوالۍ او هغې ته په ورچرمه ولسوالیو کې د طالبانو اصلي مرکز دی. روستای شهر خلیل که در نزدیکی اینجا موقعیت دارد و همچنان این روستا که سنگبوری نام داره گفته میشه مرکز اصلی طالبان در ولسوالی کشک رباتسنگی و ولسوالی های همجوار هرات هستند. نیروهای امنیتی تانستند تا 8 روستا را از شهرهای هرات تورغوندی تا اینجا تصفیه کنند و همچنان این نیروها تلاش دارند تا با پیشروی هایشان تا ولسوالی کشک کهنه هرات ادامه بدن. در این عملیات همچنان قوای هوایی نیز سهم گرفتند. در حال حاضر چرخبالهای ارتش نیروهای زمینی را در این عملیات پوشش دادند. نصیر احمد صالحی، طلوع نیوز، ولسوالی کشک رباتسنگی هرات. او قدرمن لیدونکو بیا هم لنډه د مالر. پر ټاکنو د څار بنسټونه وایي لویدیځه حوزه کې پر شرایطو برابرو یوازې 40% کسانو د ولسمشرۍ په انتخاباتو کې خپلې رایې کارولې دي. د بنسټونو په باور چې په یاده ملي فروسه کې د خلکو کمرنګه ګډون د عمومیتوب اصل تر پوښتنې لاندې راوستی دي. که څه هم په پارلماني ټاکنو کې د غور، هرات، فراه او بادغیس خلکو پراخ ګډون کړی و، خو په ولسمشریزو ټاکنو کې یې ګډون د قناعت وړ نه دی بلل سوی. د ولسمشرۍ ټاکنې د تلې پر شپږمه ترسره شوې. په دغو ټاکنو کې یوه لویه اندېښنه د رایې ورکونې په بهیر کې د خلکو پیکه حضور و. په دې لړ کې د لویدیځونو په ولایتونو کې د پارلماني ټاکنو او ولسمشرۍ ټاکنو د رایې ورکوونکو شمېر د پام وړ توپیر درلود. په هرات کې چې تر 4 میلیونو زیات نفوس لري، د رایې ورکونې پر شرایطو د برابرو 570,000 کسانو له منځه یوازې شاوخوا 120,000 تنو د تلې د شپږمې په ټاکنو کې ګډون کړی و. سال 97 انتخابات پارلمانی که در ولایت هرات صورت گرفته بود بین 340 هزار نفر اشتراک کرده بودند و از این 340 هزار نفر یک تعداد آرا باطل هم شده و امسال هم در حدود 120 هزار زیاد و کم من حدس میزنم که به این حدود باید باشند. په غور ولایت که هم در رای ورکونی پر شرایطو برابر و 1,000 کسان رای ورکړه. په داسې حال کې چې پارلمانی ټاکنو کې 120,000 کسانو ګډون کړی و. در انتخابات ریاست جمهوری نسبت به انتخابات پارلمانی کمتر این در حدود 71,000 نفر رای استعمال کردن. په بادغیس ولایت کې هم یوازې 8,000 تنو په ولسمشرۍ ټاکنو کې ګډون کړی و چې دا شمېر د تیر کال د ټاکنو په پرتله چې 50,000 تنه و د پام وړ توپیر کوي.
از 29 مرکز رایدهی 22 مرکز رایدهی مواد منتقل شده به ما رسیده و همچنین از ولسوالی ها هم 3 ولسوالی، ولسوالی پرچمن، ولسوالی انار داره و ولسوالی جوین مواد منتقل شده. بالاتر از 8000 رایدهنده با ولایت بادغیس آمدن با پای صندوق های رای رفتن و رایشان استفاده کردن. په افغانستان کې د رنو ټاکنو د 46 وایي چې د لویدیز زون یوازې 69 اوسیدونکو په ټاکنو کې ګډون کړی چې دا په خپل د ټاکنو د عمومیت اصل له پوښتنې سره مخ کوي. اصل عمومیت متاسفانه رعایت نشده، عموم مردم از حق رای خود استفاده نکردن. در بعضی مقاطع بحث عدم امنیت هم بالاخره موضوعی بوده که یک از چالش ها بوده که مردم اطمینان به سر امنیت اینها نداشتن. دا بنسټ نامنئ او د رنو ټاکنو پر ترسراوي د خلکو بې باوري په دغو ټاکنو کې د خلکو د کم ګډون له لویو لاملونو بولي. او قدرمن لیدونکو بیا هم لنډه وقفه. هم شر اغلاس د کندوز سیمه ایز چارواکي وایي د وسلوال طالبانو والی او یو شمیر ولسوالان د دغه ولایت په چهاردری ولسوالۍ کې ژوند کوي. د چهاردری ولسوال حافظ الله صافی وایي د وسلوال طالبانو دغه ولسوالۍ کې د کندوز مرکز ټاکلی دی او زیاتره قومندانان او محلي مشران یې له خپلو کورنیو سره په یاده ولسوالۍ کې ژوند کوي. نوموړی زیاتوي چې د وسلوال طالبانو په منځ کې یو شمیر بهرني جنګیالي هم موجود دي چې په دغه سیمه کې تګ راتګ لري. په کندوز ولایت کې طالبانو د فعالیتونو د پراختیا په تړاو اندېښنې. د کندوز ځایي چارواکي وایي چې د کندوز لپاره طالبانو ته شپون والی او یو شمېر ولسوالان د کندوز په چهاردری ولسوالۍ کې ژوند کوي. هغه نامنهاده والی د طالبانو په هغه ډېری وخت په دغه ولسوالۍ کې داسې ویل کېږي چې دغه چهاردره تقریبا دوی ولایت دی او دغه وروستي جنګونه چې په کندوز کې پېښ شو رهبری هم همدغه چهاردرې شوې وه. د چهاردری ولسوال وایي چې په دې ولسوالۍ کې طالبان له دوو ځایي مشرانو سره بهرني جنګیالي هم له خپلو کورنیو سره اوسېږي. تقریبا تر اتو سوو پورې طالبان دلته چهارداره کې موجود دي او د ده په منځ کې ډېری خارجي هم شته دی. د کندوز ولایت شورا خبرداری ورکوي چې که په چهاردری ولسوالۍ کې طالبانو د له منځه وړو عملیات پیل نه شي کندوز به یو ځل بیا پر یو ناامنه ولایت بدل شي. مرکز کندوز زیر تهدید نباشه از تهدید بلند امنیتی که جلویش گرفته شو باید احوالم باید ولسوالی امنیت ولسوالی چهاردره را باید امنیت بکنه. د کندوز اوسیدونکي په چهاردرې ولسوالۍ کې طالبانو د مرکز شتوالی د خطر زنګ بولي. خواست ما از نیروهای امنیتی است که عملیات گسترده را برای پاکسازی این مناطق آغاز بکنند تا باشد که ما شاهد سقوط دیگر شهر کندوز نباشیم. چهاردرې ولسوالۍ کې طالبان حضور لري او هلته ډېر غټې پایګاګانې ځانته جوړې کړې دي او کندوز همیشه تعدیدېږي. د چهاردرې ولسوالۍ خوا نه تعدیدېږي کله چې کندوز حمله هم کېږي هماغه طرف نه. خو طالبان په کندوز کې د بهرنیو جنګیالیو شتهوالی ردوي او وایي د دې ډلې ډېری فعالیتونه تر ډېره پر ښار ورټول دي. د فاریاب د سبزپوش ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي وایي وسلوال طالبانو د خلکو یو شمېر کورونه سوځولي دي. بلخوا ولایتي چارواکو ویلي تازه له وسلوال طالبانو څخه یې سبزپوش ولسوالۍ بېرته نیولې ده، خو وسلوال طالبانو د چارواکو دغه ادعا رد کړې. دا د فاریاب ولایت د خواجه سبزپوش ولسوالۍ ځینې برخې دي. دا غوران شوي او سوځېدلي کورونه دي چې د امنیتي چارواکو او د دې سیمې د اوسیدونکو په وینا د طالبانو له لورې زیانمن شوي دي. آمده اینجا را در داده، کلی شب بیران بیران کده، خراب کده، نه چوش با یک توشک مانده، نه اگلی ها مانده، یه چیز هم نمانده. ما در ولسوالی خودست هست، یک سر ما پیشار آمد، یک جشت ما دو سال سه سال میشه همونجا 44 نفر در همه ولسوالی خودست هست، قریه کتخشا قزخشا ما شهید دادم، یک 50 نفر هم زخم دادم، از 100 نفر ما از دست دادم، هیچ وقت دورم بازم اعلان نکردم. دیده راستین که حاجت گفتن ما نیست، اولی را ببین، میمخانه را ببین، مچیتا ببینین و ترانسا ببینین. ما تقریبا یک هفته هم زیر زمین هستیم که نه نان خوردن داریم. په دې سیمه کې امنیتي چارواکي د نویو عملیاتو د پیلېدو او د غرض طالبانو نه د دې ولسوالۍ د بېرته نیولو خبر ورکوي. یک تعداد مردم ملکی ما هم از زن، مرد، طفل زخمی و شهید شدن. ولی این جنایت تروریست‌ها یا طالبان نابخشودنی است که همیشه
مردم ملکی را سفر قرار میتن و جنایت خود انجام. یو بجا په مشترک ډول د پولیس سره د کمانډوز واکونه ضربتی واکونه او د خاصو قطعاتو په همکاری باندې خپل فعالیت هم شروع کړ. طالبانو د کورونو د سوځولو ادارت کړی ده. فاریاب یو له هغو ولایتونو دی چې په وروستیو کلونو کې له جدي ګواښونو او ناامنیو سره مخ و. په ولس جرګه کې د فاریاب د خلکو استازي وایي چې له څو کلونو راهیسې دا ولسوالۍ له جدي ګواښونو سره مخامخ وه، خو حکومت په دغه ولایت کې د امنیت د دایمي ټینګښت لپاره کوم کار نه دی کړی. د بهرنی چارو وزارت وایي د افغان سولې په تړاو خبرې بیا پیل شوي او ډېر احتمال شته چې دغه خبرې په رسمي ډول ډېر ژر له سره پیل شي. د بهرنی چارو وزارت ویاند ویلي دا ځل پاکستان د سولې خبرو د بیا پیلېدو لپاره جدي هڅې کوي او له همدې خاطره یاد هیواد د طالبانو مشران هم خپل حضور ته وربللې وه. بلخوا یو شمېر سرچینو رویټرز اجانس ته ویلي چې زلمي خلیلزاد د دواړو خواوو ترمنځ د باور جوړونې لپاره په اسلام آباد کې د وسلوالو طالبانو د پلاوي سره مخامخ دنه هم تر سره کړی ده. د دې سره مهاله داسې معلومات هم خپاره شوي چې د امریکایي پلاوي او طالبان ترمنځ به یوه ناسته په بیجنګ کې هم ژر تر ژره تر سره شي. په همدې تړاو راسره په سټوډیو کې د بحث لپاره د ولسي جرګې پخوانی غړی عبدالجبار شلګری صاحب. د شلګری صاحب په خیر راغلی، وخت مو نیک. د وسلوالو طالبانو سره د سولې د بیا خبرو د پیلېدو په تړاو باندې چې بهرنیو چارو وزارت یې پخلی کړی دی، هرکلی کړی دی، اما ارګ یې مخالفت کړی دی چې دا به د سولې پروسه کې هیڅ ډول مرسته ترسره نه کړي. معلومات مو سیدای په رښتین ډول باندې بیا خبرې پیل شوي دي او څومره به موثرې تمام شي د سولې په پروسه کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټولنه مخکې تاسو ته تلویزیون لیدونکو او اورېدونکو ته خپل سلامونه نیکې لستوم. د سول د افغانستان د خلکو یوازنی هیله وله، خصوصا په تیر کې کله چې انتخابات او سول دواړه وړاند کېدلو او داسې هم واضح وي چې انتخابات نه کېږي، چا ویله سوله ته باید اولویت ورکړي، چا ویل انتخابات باید ولوسي. د خدای رحم ولسي د افغانستان د ولسمشر انتخابات سره له دې ستنې مشکلاتو ستونزې درلودې، هغه سرته ورسېدل. موږ توقع داده د افغانستان د خلکو توقع داده چې د انتخاباتو نتیجې زر تر زره د قانون له مخې څخه اعلان سي او موږ یو منتخب ولسمشر ولرو، څو د یو قوي حکومت لخوا د یو قوي موقف څخه د سولې خبرو ته رامخته سو. داسې اوس په اسلام آباد کې د طالبانو پلاوی راغلی ده او خلیلزاد هم هلته حضور لري. اوازی هم داسې دي چې د امریکا طالبان کوشش کوي له اسلام آباد مخکې تاسو په جریان کې چې طالبانو بېلوبېلو ملکتو سفر درلودو، چین ته، روسیې ته، ایران ته، او دا د دې دپاره چې هغوی هغه هېوادونه تشویق کړه تر څو وکولی شي هغوی په دې به مرسته وکړي چې امریکایان بېرته طالبانو سره خبرو ته کښېني. نو اوازې هم داسې دي چې گرچه خلیلزاد رسما د دغه هیئت سره د دوی لپاره پاکستان ته نه ده تللی، هغه څه نور موضوعات دي، خو دغسې اوازې دي چې هغوی هم پرون په غیر رسمي ډول د دغه هیئت سره کتلي دي. بلې، امریکا خو په ښکاره باندې وویل چې طالبانو سره بیخي خبرې له منځه وړې دي، اما وروستیو کې دغسې اوازې او دغسې لیدنې کتنې په څه معنا باندې؟ دلته د افغانستان د انتخابات پروسه تر اوسه پورې نه ده تکمیل شوي، هغه نتایج نه دي اعلان شوي. څه فکر کوي د پاکستان پر همکاري باندې د بهرنیو چارو وزارت خوشبیني او د اجرایي رئیس خوشبیني او بیا د ارګ مخالفت په څه معنا باندې دی؟ متاسفانه چې پاکستان لکه چې موږ هر وخت ویلي دي او هغوی دا اطمینان ورکړی، هېڅکله یې نه دي ویلي چې موږ د پاکستان او د افغانستان د مسلې په حل کې کوشش نه کوو، موږ هڅه نه کوو او موږ عملا دا غواړو چې په افغانستان کې جنګ ختمه پیدا کړه. دا هم وایي چې د افغانستان جنګ تر ټولو زیات پاکستان په خلاف ده، خو عملا چې هغوی په طالبانو باندې کوم اثر رسوخ چې دی لري یا د صلحې په راوستو کې دی کوم مؤثر دی تاثیر لري، عملا تر اوسه موږ د پاکستان عملي څه نه دي لیدلی چې موږ په دې باندې متاقین سو چې هغه رښتیا هم په عمل کې غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي. زما په نظر باندې اوس هم ډېره توقع دې ته نشته. پاکستان به په هغه صورت کې چې ملمي ټولنه او په راس کې امریکا وغواړي چې پاکستان دې ته مجبور کړه، په هغوی باندې سیاسي او اقتصادي فشارونه راولي تر څو هغه طالبان دې ته وهڅوي او دې ته مجبور کړي چې د افغانستان له حکومت سره مخامخ خبرو ته کښېني. داسې تاسې وایئ چې رښتیا هم د وزارت خارجه موقف یو څه هغوی خوشبیني ښودلې ده او ارګ حتی د دغه سفر او کوم پروتوکول چې دغه هیئت ته ورکړل شوی د پاکستان
خارجه وزارت خو به من انتخاب کړی ده. تاسو ګورئ چې موږ تر اوسه متاسفانه بیا هم د ملي وحدت حکومت تر اوسه لا پاتې بجای باندې او د دغه ملي وحدت حکومت په دې ټول کې موږ ډېر داسې مسایل درلودو چې اجرایي رئیس صاحب یا د ډاکتر صاحب عبدالله یو موقف بل و د ارګ موقف بل و. دلته هم په دغه مسله کې که ګورو موږ د بهرنیو چارو وزیر د ریاست اجرایي د ټیکټ څخه ده یا د هغوی طرف څخه ده هغوی یو موقف لري ځکه چې تېره ورځ د پاکستان سفیر هم د رئیس محترم ډاکتر صاحب عبدالله سره لیدنه درلوده. زما په نظر باندې هغوی به شاید اطمینان ورته ورکړی او ویلی دي چې موږ عملاً په دې کار کوو. داسې د وزارت خارجه موقف د پاکستان په ارتباط باندې خوشبینانه ولو هیله من ولو زما په نظر باندې دغه خبرې بیا تاثیر نه لري او د افغانستان حکومت تېرو تجربو سره په کتو سره یا په تېرو څومره چې موږ د پاکستان سره د موږ حیاتونه تبادله شوي دي د کرزي په وخت کې تګ راتګ اوس خو موږ هغه څه چې د افغانانو توقع ده چې باید سولې په راتلو کې عملاً پاکستان ګام واخلي تر اوسه متاسفانه هغوی دا ګام نه ده اخیستی. اوس هم ډېره توقع نه لرو. موږ به انتظار وباسو چې عملاً رښتیا هم پاکستان د سولې په راتلو کې طالبانو باندې څومره فشار راوړي هغه یې تر کومه حده کینولی چې د افغانستان حکومت سره مخامخ په داسې یو حساس پړاو کې چې د افغانستان د انتخابات پروسه نه ده خلاصه سوي لومړني نتایج تر اوسه پورې نه دي اعلان سوي اما اجرایي رئیس او ورسره په څنګ کې د بهرنیو چارو وزارت د دې ترڅنګ ځینې سیاسي حزبونه او پخواني ولسمشر حامد کرزي خپله د دغه پروسې بیا ملاتړ څخه هرکلی کړی دی. خوشبیني موجوده ده؟ څه ډول خوشبیني موجوده کیدلی سي؟ په دغسې حالات کې خوشبیني ډېره زیاتېدلی سي او که یا په افغانستان کې د ولسمشرۍ ټاکنو د انتخاباتو یا انتخاباتو د نتایجو له اعلان وروسته چې ستاسو په باور باندې یو مقتدر حکومت رامنځته سي او وروسته بیا د سولې پروسه پیل سي؟ زه خو هم هغه وخت به موږ وتوانیو او هغه به د افغانستان د حکومت او د افغانستان د ملت موقف کوي چې ټول سیاسون او د موږ منتخب حکومت او سیاسي عذاب ټول د یو موقف شه او په یوه خبره باندې د سولې راتلو سره یو موقف ولري. په تعصب سره لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه د انتخاباتونه مخکې د موږ دغه نظریات مختلف و. ځینې سیاسي عذاب لاړو طالبانو سره کېناستو مسکو کې کېناستو پاکستان کې کېناستو او د هغوی یو موقف و. د افغانستان رسمي دریز هغوی بل ولو. دغه څه ولو چې طالبانو ته هم دا جرات ورته ورکړو چې د افغانستان حکومت یو قوي موقف څخه چې ټول جهتونو په هغو باندې موافق کوي متاسفانه دغسې یو واحد دریځ نه لري ځکه هغوی هم د افغانستان حکومت له نظره واچول او له هغوی سره مخامخ خبرو تر اوسه هم کېننستو. داسې دوی وایي چې خبرې قطع شولې د امریکې او د طالبانو ترمنځ باندې خبرې دا اصلا د افغانستان د سولې خبرې نه ویل. د امریکې او د طالبانو ترمنځ دا خبرې د سولې پراتو خبرې نه ویل بلکې هغوی د دوی ترمنځ مثلا طالبان که په هغه غلط کې راتلی او د افغانستان د حکومت او د موږ د سیاسینو دریځ همدغه وایي چې چا سوله غوښته چا انتخابات غوښته په اوله درجه کې دا چا حتی د موقت حکومت راتل غوښتل دا هغه څه و چې د موږ موقف یې ضعیف کړی و هم د سولې په راتلو کې هم طالبانو غوښتل د دغه حالت څخه په ګټې اخیستو سره د دغه مختلف مواقفو په ګټې اخیستو سره هغوی غوښتل چې هغوی د امارت اسلامي سره راشي یعنې هغوی د سولې پاره نه راتلو بلکې هغوی راتلو دلته حاکم کېدو او وضعیت هم داسې بلل چې په افغانستان کې وضعیت دیدې چې موږ د امارت اسلامي د بیرغ سره ولاړ شو بېرته امارت اسلامي په افغانستان کې تعمیر کړو نه داسې هغوی د سولې دپاره راتلو د سولې عنوان سره هغوی نه راتلو. شکرې صاحب اوس دوې مسلې راپورته کېږي چې د خلکو د ذهن سره په افغانستان کې د خلکو سره دغه دوې مسلې ډېرې یادېږي په بحثونو کې. یوه دا چې مثلا اوس انتخابات ترسره سول امریکا غواړي چې له یو ټینګ او مقتدر حکومت سره چې تاسو مخکې یادونه وکړله ملاتړ وکړي یو ولسمشر راسي او حکومت یې په خپل لاس کې وي اجرایي رئیس نه وي ورسره او پر یوه لاس باندې حکومت وي. یوه بله اندېښنه دغه ده چې مثلا امریکا قصدن غواړي چې په انتخاباتو سره د انتخاباتو په پایلو سره دې ته زمینه مساعده کړي چې وایي زه نه منم بل وایي زه نه منم تر څو وسله وال طالبان ته زمینه مساعده سي او یو ګډ حکومت رامنځته سي د یو ګډ حکومت یا موقت ادارې له لورې څخه وسله وال طالبان سره خبرې وسي بیا وروسته انتخابات ته شفافیت ورکول سي. ستاسو په نظر باندې امریکا څه غواړي په افغانستان کې له ټاکنو یې اوس ملاتړ کړی دی او ورسره په څنګ کې بیا د سولې پروسه بېرته راپیل شول مخکې همدغه پروسه لغوه کړې. د افغانستان ملت د افغانستان مسلمان او مجاهد ملت ډېر هوښیار واوسیږي لکه څنګه چې تا ورته اشاره وکړه که خدای نخواسته حالت هغسې راځي چې
بیا انتخابات او بحران ته ولاړ سي امریکای وغواړي یا یو تته ضعیف حکومت راسي یا دغه نتایج څوک ونه مني بیا بحران ته ولاړ سي او بیا د بهانه امریکای یا بل هغه څوک چې دلته غواړي چې دلته ثبات نه وي یو قوي حکومت نه وي د هغوی دپاره دا بهانه په لاس راسي دا خو اوس تشنج ته ولاړ لکه تېر کې چې موږ یو ضعیف حکومت درلودل د چا په استرا دوه سری حکومت هم درلودل بیا دغسې یو حالت رامنځته سي او بیا نو ووایه سي اوس اوس د انتخاباتو له لارې مو نسوی کړی بیا د موقت حکومت خبره وکړئ طالبان هم بیا راولې دلته یې حاکم که د امارت اسلامي په نامه باندې دلته حاکم که دغه حالت نو د زغمنو وړ نه ده په افغانستان احتمال د څه شي ډېر دی امریکا د څه شي په لټه کې ده څه غواړي امریکا اولیت سولې ته ورکوي او که یا یو مقتدر حکومت په افغانستان کې راولي تر اوسه خو که تاسو ګورئ د امریکې رسمي دریز ګرچې هغوی د انتخاباتو په رابطه باندې ځینې تشویشونه هم اظهار کړي هغوی سفیر هم اظهارات درلودل متاسفانه او د خارجه وزیر هم د امریکې ګرچې هغوی د انتخاباتو نه تایید وکړ او د افغانستان د ملت تقدیر یې وکړ چې په دغه سختو حالاتو کې ولاړو انتخاباتو تر اوسه خو د هغوی موقف دا ده چې هغوی د دغو انتخاباتو تر شا درېږي او دا هم د امریکې په ګټه ده هم د افغانستان په ګټه ده چې هغوی دلته یو قوي منتخب حکومت ولري او د ټولو جهتونو ملاتړ ورسره وي د افغانستان د خلکو هیلې هم دا ده که څه هم هغه ناهیلې سي د افغانستان خلک د تېرو انتخاباتو څخه درلودې ناهیلې سوي و موږ ګورو چې په دغو انتخاباتو کې ګډون د خلکو ډېر کم ولو اما شفافیت بیا موجود اما خو ځینې ما اوس هم تاسې له تلویزیونه واورېدل چې ځینو وروڼو اظهارات کول چې دغه عمومي بدن د انتخاباتو په ځینو حوزو کې تر سوال لاندې راولي دوی ته باید وویل سي افغانستان جمهوري ریاست په ټاکنو کې ټول یوه حوزه ده کیدلی سي په یو ولایت کې ډېر کم وي په عمومي شکل هم کم وي اما عمومي بودن یې دا د قانون خلاف نه ده څو فیصده ته د قانون دا نه ده تعین کړی سي ووایي سي دومره فیصده خلک ګډون وکړي بیا به دا حکومت قانوني یا کدونه ورکړي بیا دا نهشته په قانون کې صحیح ده ګډون کم ولو خو د دې تر څنګ باندې موږ د تېرو انتخاباتو کې یعنې دغه انتخابات سره له ځینو نیمګړتیاوو څخه شفافیت کې کوشش سوی ولو بایومتریک مثلا دا ځل یعنې نوي فیصد عملي سوی ده که لس فیصد هغوی مشکلات درلود او په ځینو حوزو کې خو نوي فیصد عملي سوی شوګری صاحب اوس په کور دننه هم مخالفتونه هم د سولې په تړاو باندې مخالفتونه موجود دي اجرایه رئیس یو څه وایه او ولسمشر یا ولسمشري ماڼۍ بل څه وایي د ټاکنو د پایلو په تړاو باندې به تاسو اورېدلي وي چې ځینو نمایندانو وار له مخه څخه د دې پر ځای چې ټکمیسون پایل اعلان کړي خپله بریا اعلان کړې ده دغو دواړو موضوعاتو ته په کتو سره په افغانستان کې څه راتلونکي دي او څه باید وسي چې یک طرفه یو موضوع رامنځته سي او افغانستان بحران یوې حل لاره ورته زما په نظر باندې که څوک د صلح په راتلو کې خنډونه ایجادوي او یا د هغوی مخالفت کوي د افغانستان د ملت ملاتړ ورسره نه ته بلکې د هغوی لخوا به د شدید عکسالعمل سره مخامخ کېږي دا یوه خبره همداشان د انتخاباتو دا انتخابات که لږ و که ډېر و که ښه و که بد ولو یعنې نسبت تېر ته دغه یوه لاره وله یعنې موږ دې ته مجبور وو چې موږ انتخابات وکړو موږ یو قوي حکومت منځته راولو موږ هغه حکومت چې د موږ اجرایي رئیس یو دریز ولري رئیس جمهور بل دریز ولري متاسفانه زموږ دې تېر کې همدغه مشکلات درلودو خو د سولې په ارتباط چې څومره زه معلومات لرم یا ماته د اجرایي رئیس موقف معلوم ده سولې په راتلو کې هغې مشکل نه لري هغې د دې تایید کوي حتی ګوري ډاکتر صاحب عبدالله څو خبرې د انتخاباتو نه مخکې اورم چې که چېرې زه رئیس جمهور هم سم او د ما په استعفا باندې سوله اتې زه له دې موقف نه تېرېږم خدای دې وکړي چې عملا ډاکتر صاحب هم په همدغه نظر باندې او د افغانستان خلک ټول دا په ګټه ده که بحران راځي که د انتخاباتو نتیجې څوک نه مني هغه دوستان چې لا تر اوسه نه د شکایتو کمیسیون په یو شکایت باندې تر اوسه رسیدګي نه ده کړې وګورو هغوی ته انتظار وباسو که چېرې درغلي سوی شکایتو کمیسیون هغه درغلي څېړي د انتخاباتو کمیسیون څېړي د هغوی تر فیصلو انتظار وباسو یعنې دغسې اوس مخالفتونه کېږي د خلکو مخالفت په عام ډول د دغسې اظهاراتو سره جدي ده او د هغوی مخالفت لري ډېره زیات مننه په ولسي جرګه کې د غزنی د خلکو پخوانی استازی عبدالجبار شلګری صاحب ستاسو له راتګ څخه مننه خوشحاله اوسئ قدرمنو لیدونکو بیا هم لنډه وقفه لرو بیرته راګرځو
بیا هم شرح غلز د کابل جلال آباد لوی لار له څلر ویشت ساعتونو وروسته د مسافرو او ترافیک پر مخ پرانستل سوی. دغه لوی لار تیره ورځ مازدیګر مهال د باران ورېدو او له غره څخه د ډبرو راغورځېدو په پایله کې څو ځایه د مسافرو او موټرونو پر مخ تړل سوی وه. د ترانسپورټ وزارت ویلي د کابل جلال آباد لوی لار له ساعتونو وروسته د دغه وزارت د کارکوونکو له لورې د خلکو او موټرونو پر مخ پرانستل سوی دی. نږدې څلور ساعته د کابل جلال آباد د لوی لارې تړل کېدل. دا لوی لاره د پنجشنبې په ورځ د ورېښمو په تنګي او د غره څو نورو برخو کې د سیلاونو د راوتو او د غره د ښویېدو له امله د خلکو د تکاتک پر مخ وتړل شوه. هغه مسافر چې څو ساعته په دې لویې لار کې بند پاتې دي وایي د هوا، سړک او د خوراکي توکو نشتوالی یې پر وړاندې لویې ستونزې دي. اوس مو په فیلحال خو مشکل دغه دا چې تقریبا د تېرې ورځې د مازدیګر نه لاره بنده ده. د وړو موټرو مسافري موټر د په مخ باندې خلاصه ده، خو د لویو لارو په لاریو په مقابل کې دا لاره بنده ده. دا مالونه پېښور ته ترکاري ده ټول خراب شو، له منځه لاړه، خلکو ته تاوانونه ورسېده. زه دا خوشخبر خو زه پروا نه کوي، سړی سینې کار ده. دا ترکاري وګوره، پیاز د انګور د بادرنګ د ګازرې دي ټول مڼې دي ټول خراب شو، پرون نشته ټول ولاړ. د مسافرو دا ډله د خوراکي توکو د نشتوالي له امله وږې شوې ده او د ځان لپاره د یوې مړۍ ډوډۍ د پیدا کولو په لټه کې ده. نن ناس بلکې د تل لپاره دغه مشکلات او دغه جنجالونو سره موږ لاس او ګریوان یو، تل لپاره دغه لاره بندې اکثره وخت چې موږ راشو دغه لار کې ډېر زیات رش وي، بیروبار زیات وي. خزی ماشومان او دغه راز د واده د موټرو کاروان هم دل کی چې دغه لته بند پاتې دی. دا مسافر وای چې دی لوی لارې تل کې دوه عملې ماشومان یخنی وهل دي. مریضانان په ګډیر دی او مخلوقم او زنانم دی اوس کې ولاړ دی. دغه دغه جدي غوښتنه ده چې باید دغه لارې باندې کار وشي، خلک دومره په تکلیف نشي. مریضان دي، دا اوس وګوره سیاسري دي، سپینګيري دي، زنانه دي، ماشومان دي. له یوې شپې ورځې وروسته ترانسپورټ وزارت د خبر پاڼې په خپرولو سره د دې لارې د پرانستل کېدو خبر ورکوي. د ملي دفاع وزارت وایي هلمند کې د وسلوال طالبانو یو زندان مات کړی او دیارلس بندیان یې ورڅخه راخوشي کړي دي. د دفاع وزارت رسنیو دفتر څخه خپره سوې خبر پاڼه کې راغلي د آزاد کړی سوي کسان نهر سراج کې د طالبانو په یوه زندان کې ول چې د کمانډو ځواکونو د عملیاتو په نتیجه کې راخوشي سوي دي. د دفاع وزارت خبر پاڼې تر مخه ټول راخوشي سوي کسان ولسي وګړي دي. وروستیو څو میاشتو کې د ورته عملیات په نتیجه کې په لسګونه پوځي او ملکي کسان د طالبان له زندانونو راخوشي کړای سوي او ملي دفاع وزارت ویلي دغه لړۍ به دوام ولري. کابل امریکایي پوهنتون کې یو کلتوري نندارتون په لاره اچول سوی دی. د یاد نندارتون یو شمیر ګډونوال وایي د دغه نندارتونونو په لاره اچول په اصل کې د کلتورونو او تمدنونو ترمنځ خبرې اترې دي. دا عکسونو د نندارتون په کابل کې د افغانستان په امریکایي پوهنتون کې جوړ شوی دی. د دغه نندارتون ګډونوال د دغو عکسونو د لیدو لپاره راټول شوي دي. دا نندارتون د دې یادونه او ښودنه کوي چې افغانستان کولای شي دوام ورکړي او د تمدن پر خوا ولاړ شي. دا نندارتون په حقیقت کې د کلتورونو او تمدنونو ترمنځ د خبرو اترو ښودونکی دی. دا عکسونه د افغانستان د مطالعاتو د امریکایي انسټیټیوټ له لوري له نقاشیو اخیستل شوي دي. له کلونو راهیسې د افغانستان د مطالعاتو په امریکایي انسټیټیوټ کې فعالیدلی یم چې له دغو نقاشیو نه په لوړ کیفیت سره عکسونه واخلم. هغه عکسونه چې بیا تولید شوي د کاغذ پر مخ نشته، بلکې د فرانسوي استودیو له لوري پر فلزاتو رسم شوي دي. دغه نندارتون د افغانستان د علمي او کلتوري څیرو، پوهانو، لیکوالانو او شاعرانو عکسونه نندارې ته وړاندې کړي دي. او سم څو نړیوال مسایل. په عراق کې حکومت پر وړاندې د لاریون کوونکو قربانیانو شمیر په تیرو څلورو ورځو کې درې دېرش تنو ته رسېدلی دی. یادو لاریون کوونکو د کار نشتوالی په حکومتي بنسټونو کې د پراخ فساد او خلکو ته د خدمتونو نه رسولو په برخه کې د حکومت ضد لاریونونه په لاره اچولي ول، خو د امنیتي ځواکونو له لورې ورباندې بریدونه سوي. د عراق لومړي وزیر ویلي توان نه لري چې د لاریون کوونکو غوښتنې ژر تر ژره عملي کړي.
بلخوا د ایران د سپای پاسداران ځواک کومندان ویلي سپای پاسداران د قدس ځواک د مشر قاسم سلیمانی د وژنې پلان یې له منځه وړی دی. د سپای پاسداران دغه کومندان ویلي دا شورا په مراسمو کې یوې ډلې غوښتل قاسم سلیمانی ترور کړي، خو یا د ډله خپله موخې ته نه ده رسېدلې. د ایران د سپای پاسداران پوځ ویلي هغه ډله چې د قاسم سلیمانی د وژلو پلان یې درلود نیول سوې ده. او د اقتصاد له ډګره اوس مهال کابل کې د رومیانو یو کیلو ګرام تر 500 افغانیو پورې راکښته سوی دی. یو شمیر بزګران پر حکومت په نیوکې کولو سره وایي د معیاري سړو خونو د نشتوالي تر څنګ د حاصلاتو لپاره د بازار نشتون د دې لامل سوی تر څو هغوی خپل حاصلات په ډېره کمه بیه خرڅ کړي. بلخوا د سبزیو د صادراتو اداره وایي په کور دننه د سبزیو د معیاري پروسس خونو نشتوالی په خاص ډول د روب جوړولو فابریکې نشتون د دې سبب سوی چې د سبزیو بیې په بېساري ډول راکښته سي. په هیواد کې سږکال د سبو د حاصلاتو له 500 سلنې زیاتوالي سره هممهاله د دغو سبزیو لپاره د بازار نشتوالی او د هغو د پروسس امکانات نشتوالی هغه لاملونه دي چې په ترڅ کې اوسمهال په بازارونو کې سابه په ټیټه بیه پلورل کیږي. اوسمهال د کابل په بازارونو کې یو کیلو رومي یا سره بانجان په 15 افغانۍ پلورل کیږي. اگر ما از پاکستان از هند از اینجا میایه یک کیلوش 100 رو با 80 رو از مستان میباشه. اگر مثال دولت هم همکاری کنه که یک سردخانه در خود ما شما در میجا جور کنه در این وطن. اوس مال د کابل د یو شمیر ګاونډي ولایتونو کروندګر چې د بازار د نشتوالي له امله رومیان کابل ته راوړي دي وایي دا محصولات په تاوان توري. او دیگه د نو دیقانکار د نقص شد بیچاره دیگه خود شکر که فرایمون از همه قدر است که وسط فرایمون وصل زیاد وزد دیگه. امکانات ما کم است، ما جایی نداریم کمی مسئول نگاه کنیم در زمستان. اخواد ممیز و سبو او میوه صادرات در وای چې د معیاري سړو خونو پر نشتوالی سربیره تازه سبو د پروسس د کارخونو نشتوالی په هیواد کې ولوی ستونزه. اگر خلاګر امو فابریکات وجود داشته باشه ما شاهد پایین آمدن بیرحمانه رومی در بازارها نمی باشیم. و من کرشول چې په دې تړاو د کرنې او بولګونې وزارت د مسلمان نظر ولرو. د اقتصادي چارو یو شمېر کې په هیواد کې د سوداګریزي کرنې لپاره د یو روښانه کړنلارې نشتوالي ته پام سره وایي. په تیرو 300 کلونو کې حکومت نه توانېدلی چې د افغانستان د کرنیزو محصولاتو لپاره معیاري بازار موندنه وکړي. دوی وایي چې له همدې امله په کال کې سلګونه میلیون ډالر له لاسه وځي. د هرات سیمه ییز چارواکي وایي په دغه ولایت کې د سیمنټو فابریکې زیاتره سامانونه غلا سوي دي. د دوی په خبره د قانون او پټرولیم وزارت څو ځلې د یادې کارخونې د جوړولو ژمنې کړي، خو تر اوسه یاد وزارت نه دی توانېدلی چې خپلې ژمنې عملي کړي. بلخوا د هرات ولایت شورا وایي اوسمهال هم د یادې فابریکې د سامانونو د غلا کولو حالات دوام لري. د دوی په خبره چې حکومت باید د دغې فابریکې د ساتنې او جوړونې چارو ته جدي پاملرنه وکړي. او مصر کې بزګرانو په لومړي ځل د لمریز برېښنا پر مټ کروندو ته د اوبو ورکولو پروسه تجربه کوي. د مصر د بیلابیلو ولایتونو کروندګر هڅې د دغه کړنلارې پر مټ په هغو سیمو کې پیل کړي چې د اوبو د نشتوالي له امله پکې کرونده کمه سوې وه. اوس د لمریز برېښنا پر مټ کافي اوبه کښتونو ته رسوي. بلخوا د مصر حکومت وایي هڅه کوي په دغه نوې پروسه کې زیاتو بزګرانو ته زده کړې ورکړي. ورزشی خبرونو ته ښه راغلاست. د هیواد د فوسټال ملي لوبډلې په نړیوال جام او دغه راز د آسیا په کچه د جام لپاره په سیالیو کې د ګډون لپاره په کابل کې خپل تمرینونه پیل کړل. ویل کېږي چې دغه سیالۍ به د عقرب په میاشت کې د ایران په کوربتوب پیل سي.
او د هیواد د والیبال ټیمونو ترمنځ سهیلي سیالۍ پیل سوي دي. په دغه سیالۍ کې چې درې ورځې به دوام کوي، څوارلس ټیمونه یو د بل پر وړاندې لوبې ته راوځي. ویل کېږي چې په دغه سیالۍ کې به غوره لوبغاړي د هیواد د والیبال په ملي ټیم کې خپل غړیتوب هم ترلاسه کړي. قدر من لیدونکو، له تاسو خپل ټول تخنیکي همکاران سپمننی. د نن شپې خبري ساعت پر همدې ځای پای ته ورسېدل. وخت مو نیک پاتې.
سلامونه، وقت بخیر. لمر او طلو نیوز خد نن شپې خبری ساعت شرغلاس نن جمعه د میزان میاشتې دولسمه او د میلادي کال د اکتوبر میاشتې څلورم نیټه ده. په پیل کې د مهمو خبرونو سرچکي. له ولایت څخه مرکز ته د بایومتریک ماشینونو پر انتقال د نوماندانو نیوی کیږي. در کنار تاریخ یک بحث دیگه هم در دستگاه مطرح است که یک دستگاه چقدر زمان استفاده شده. د ټاکنو خپلواک کمیسیون په چارو کې پر لاسوهنې د نفوسو او معلوماتو ادارې تورنېدل. متاسفانه اطلاعاتی که ما داریم از بعضی کارمندان اصفهان مرکزی، من نمیخوام نام بگیرم، مستقیما برای تیم‌های خاص حکومتی کار کرده. د ولسمشریزو ټاکنو له نوماندانو څخه د عکسونو پاکولو په تړاو د هیوادوالو غوښتنه. بنابر طرز العمل بدان بر لوایحی که اونا آموزش دیدن باید عکس رئیس جمهور از اوچه پس میکردن، چون خلاف قانون است. پاکستان ته د طالبانو پر ورتګ د ارګ نیوکی او د بهرنیو چارو وزارت هرکلی. او په عراق کې د حکومت ضد لاریون کوونکو قربانیانو د شمیر زیاتوالی. قدرمن لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. زه نعمت روان یم اوس هم د خبرونو بشپړ جزئیات. د ولسمشري ټاکنو یو شمیر ټیمونه او پر ټاکنو د څار بنسټونه وایي پلازمینې ته د بایومتریک ماشینونو د انتقال بهیر په ډیر ورو ډول دوام لري او دا کار به د ماشینونو غلا ته زمینه مساعده کړي. د ولسمشریزو ټاکنو یو شمیر ټیمونه وایي په مرکز او ولایتونو کې د یادو ماشینونو د ساتنې په برخه کې د قناعت وړ نظارت هم شتون نه لري. بلخوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي تر دا مهاله د 22 ولایتونو څخه مرکز کابل ته د بایومتریک ماشینونه رسیدلي دي. تاکل شوی د هیواد د ولایتونو د بایومتریک دستګاه د لیږدولو بهیر تر دوو نورو ورځو پورې پای ته ورسیږي. خو یو شمېر ټاکنیزې ډلې او پر ټاکنو څارونکي بنسټونه د دغو دستګاهو د لیږد په بهیر کې پر ځنډ نیوکه کوي او وایي چې د ولایتونو په مرکزونو کې دغو دستګاهو د ساتنې پر څرنګوالي د قناعت وړ څارنه نشته. در کنار تاریخ یک بحث دیگه هم در دستګاه مطرح است که یک دستګاه چقدر زمان استفاده شده. اینم مهم است. مثلا اگر یک دستگاه 20 ساعت پیام استفاده شده، خب یک سوالی است. اگر مثلا یک بالاوی او اگر یک اراده جدی باشه، شرکتی که سیم کارت های دستگاه را فراهم کرده او میتونه زمان مشخص تری از زمان استفاده دستگاه بده. خود ټاکنو کمیسیون وایي چې تر اوسه له 23 ولایتونو نه بایومتریک دستگاهی کابل ته رسیدلی دي او نوري بایومتریک دستگاهی به هم په خوندي توګه کابل ته راولېږدول شي. اگر امروز هم برش تنظیم بکنه، باز یک آدم ها باید پروسس کنه که او رای بتک و آدم عکس داشته باشه، شست داشته باشه و چیز دیگه، کی کار ناممکن است بجز از روز انتخابات. په کابل که دغه بنسټ په مرکزی بانکی ده معلومات و ثبتول هم دوام غریب. اسکرینی که ایجا ماندن ایجا نصب کردن، ما میتونیم که هر کمپیوتر، هر میزه ایجا زوم میکنن، ما میتونیم هر کاری که میکنن و ما از نزدیک مشاهده میکنیم. اخوا هیوادوال خبرداری ورکوي چې د خلکو د رایو په پایلو کې لاسوهنه د منلو نه ده او د ټاکنو خپلواک کمیسیون باید د خلکو امانت ته خیانت ونه کړي. د نفوسو د ثبت ادارې په غوښتنه د رای ورکوونکو له لیست څخه 23 زره کسانو د نومونو ایستل کېدو پرېکړې له بېلابېلو غبرګونونو او نیوکو سره مخامخ سوي. د ولسمشریزو ټاکنو یو شمېر نوماندان او سیاسي حزبونه وایي د نفوسو د ثبت ادارې په غوښتنه د ټاکنو خپلواک کمیسیون له لوري د رای ورکوونکو له نوملړ څخه د 23 زره کسانو د ایستل کېدو پرېکړې د ټاکنو خپلواک کمیسیون خپلواکي تر پوښتنې لاندې راوستلې ده. یاد نوماندان او سیاسي حزبونه په دې برخه کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون او د نفوسو د ثبت اداره جواب ویونکی یادوي. خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون بیا وایي د رای ورکوونکو له نوملړ څخه یې د 450 زرو هغو کسان نومونه چې په جعلي تذکیرو سره یې تقلب ته زمینه برابرول د رای ورکوونکو له نوملړ څخه ایستلي دي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ولسمشرۍ ټاکنو له ترسره کېدو مخکې د احصایې او معلوماتو له ادارې غوښتي چې د پارلماني ټاکنو د رای ورکوونکو په نوملړ کې د جعلي نومونو د پېژندنې لپاره دا نوملړونه وڅېړي. د احصایې او معلوماتو ادارې د دغو نوملړونو له څېړلو وروسته 23 زره هغه تذکیرې چې ویل کېږي دغه مرکز د تذکیرو په اساس دفتر کې ثبت نه وي د رای ورکوونکو له نوملړ نه وایستې او له کمیسیون یې وغوښتل چې په دې تړاو پرېکړه وکړي.
لدی پریکړې وروسته ټاکنو خپلواک کمیسیون اعلان وکړ چې د رای ورکوونکو له لیست نه یې د 300 کسانو نومونه ایستلي دي. اصلا سری مسئله به مشوره نکردیم، کسی با ما مشوره نکرده و اصلا ان شاء الله تذکره حذف شوند و ما از کجا میدونیم که این کاری سری مرکزی بوده و متاسفانه اطلاعاتی که ما داریم از بعضی کارمندان سری مرکزی، من نمیخوام نام بگیرم، مستقیما برای تیم های خاص حکومتی کار کردن. خدای سی و معلوماتی در وای چې دا کاری در ټاکنو لخت لوکوم سره په همغږی کړی دی. ما کتابای اساس خودم مورد تحلیل و ارزیابی قرار دادیم، از او جمله در حدود 27,000 ریکارد که اونا کوایف داشتن ما امرای کمیسون شریک ساختیم و قطعا باطل اعلان نشده. آفا در گندون و سیاسی بهیرون و کمیته هم وایی چه در تاکن خپلوا کمیسون لگندون و سره لهمگی پرته لنوم لرون منه در 400,000 رای ورکون کنمونه استلی دیب. اسای مرکزی در این رابطه باید جوابگو باشه و کمیسیون انتخابات ملامت است به خاطر که باید لیست رای دهندگان چند روز قبل در هر محل رای دهی اعلان میکرد و نصب میکرد. خود ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې دا نومونه یې په ولسمشری ټاکنو کې د روڼتیا د رامنځته کېدو او د جعلي تذکرو د مخنیوي لپاره ایستلي دي. کمیسیون هم در وخت تصحیحات که در لیست رای دهندگان به وجود آمدند در حدود 400,000 شناسایی کردند و او را از لیست حذف کردند. د سیاسي ګوندونو کمیټه او د ولسمشرۍ ټاکنو یو شمېر نوماندان د یو شمېر رای ورکوونکو د نومونو ایستل د پوښتنې وړ بولي او د احصایه او معلوماتو له ادارې او د ټاکنو له خپلواکو کمیسیون نه غواړي چې په دې تړاو ځواب ویونکي اوسي. د هیواد یو شمېر اوسیدونکي او پر ټاکنو د څار یو شمېر بنسټونه وایي سره له دې چې د تیرو کلونو په پرتله د ولسمشرۍ ټاکنو لپاره د نوماندانو کمپاینونه کمرنګه وو، خو بیا هم د ښار په بېلابېلو برخو کې د ولسمشرۍ ټاکنو د نوماندانو عکسونو د ښار بڼه بدله کړې ده. پر ټاکنو د څار بنسټونه او ټاکنیزو شکایتونو ته د رسېدو کمیسیون د ټاکنو په یو محل کې د ولسمشر غني عکس یوه ټاکنیزه تخطي بللې ده. سره له دې چې د ولسمشرۍ ټاکنو د کمپاین له پای ته رسېدو لس ورځې تېرېږي، لا هم د ښار په ځینو برخو کې د ولسمشرۍ ټاکنو د نوماندانو عکسونه لیدل کېږي. هر نفر 3,500، 5,000، 40,000، 50,000 دیوالای خود رنگ کردن، اما عکس رئیس جمهور خلاص نمیشه. خلکو د کورونو څخه جدا کړي ایسته کې تر څو دغه د ښار په پاکوالي کې ونډه واخلي او تر څو مو ښار بیرته پاک او ښایسته شي. ټاکنیز کمیسیونونه د ولسمشرۍ ټاکنو له نوماندانو غواړي چې له کمیسیونونو سره د خپلو ژمنو له مخې باید د 20 ورځو په موده کې په ښار کې خپل لګېدلي عکسونه پاک کړي. ما امیدوار هستیم که نامزدان ریاست جمهوری با احساس مسئولیت و ایفای وظیفه شهروندیشان در حقیقت پوسترها را از سطح شهر جمع‌آوری بکنند. په دې لړ کې پر ټاکنو څارونکي بنسټونه د رایې اچونې پر ورځ په اماني لیسه کې چې د رایې ورکونې یو محل و، د ولسمشر غني د عکس شتوالی چې په هممهالي توګه د ولسمشرۍ ټاکنو نوماند هم دی، د قانون پر خلاف او د قانون په پلي تابه کې د ټاکنو د کمیسیون ناتواني بولي. بنابر طرزالعمل بدان بر لوایح که اونا آموزش دیدن باید د عکس رئیس جمهور از اوجا پس میکردن، چون خلاف قانون است. حداقل باید از فاصله تا فاصله 100 متری این عکس ها دور نگه داشته می شد که متاسفانه در این بخش بعضی از موارد که تخطی انتخاباتی بوده صورت گرفته است. در ټاکنو شکایتونو کمیسیون وایي چې دغه کمیسیون تر ټاکنو د بهیر د څرنګوالي په تړاو شاوخوا 3,000 شکایتونه رسېدلي دي او د ټاکنو شکایتونو کمیسیون هڅه کوي چې په بې پرېتوب سره دغه شکایتونه په رڼه توګه وڅېړي. د بهرنی چار وزارت وایي د افغان سولې په تړاو خبرې پیل سوي او ډېر احتمال سته چې دغه خبرې په رسمي ډول ډېر ژر له سره پیل سي. د بهرنی چار وزارت ویاند ویلي دا ځل پاکستان د سولې خبرو د بیا پیلېدو لپاره هڅې پیل کړي او له همدې خاطر یاد هیواد د وسلوال طالبانو مشران و خپل حضور ته وربللې وه. بلخوا یو شمېر سرچینو رویټرز اجانس ته ویلي چې زلمي خلیلزاد د دواړو خواوو ترمنځ د باور جوړونې لپاره په اسلام آباد کې د وسلوال طالبانو له پلاوي سره کتنه کړې ده. د دې سره مهاله داسې معلومات هم ورکول سوي چې د امریکا له لورې پلاوی او د طالبان ترمنځ پلاوی به یوه ګډه ناسته په بیجنګ کې هم ترسره کړي. دویمه ورځ ده چې د طالبانو استازي په اسلام آباد کې دي او د پاکستان د حکومت له جګپړو چارواکو سره خبرې کوي.
د استوري له خبرو خبر سرچینی وای چې ټاکل شوی طالبان استازي دوه ورځې نور هم په اسلام آباد کې وی او د افغان سویل لپاره د امریکا له ځنګړي استازي زلمی خلیلزاد سره رسمي ناستې ولري. دوم خو حکومت لري چې د سولې د خبرو له سره پیلې دلی وایي چې د بهرنیو چارو وزیر ټینګار وکړ چې پاکستان ژمن دی چې په دې برخه کې له ټولو هڅو ملاتړ وکړي. که څه هم ارګ د پنجشنبه په ورځ د پاکستان له لوري د طالبانو کوربتوب د دواړو هیوادونو ترمنځ د اصولو پر خلاف وباله، خو د بهرنیو چارو وزارت د سولې د خبرو لپاره د پاکستان د هڅو هرکلی کوي. امیدوار هستیم پاکستانی ها به خاطر کشاندن طالبا به میز مذاکره این بار با دولت افغانستان رو راست و عملی کار بکنن. بل خو د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د امریکا او طالبانو د استازو ترمنځ د خبرو د لسره پیلېدو لپاره بحثونه پیل شوي دي او احتمال لري چې دا خبرې ډیر ژر لسره پیل شي. احتمالا به زودی ما شاهد اثرگیری گفتگوها میان طالبا و طرفهای دیگر و دولت جمهوری اسلامی افغانستان باشیم. طرفهای دیگر مردم افغانستان و دولت افغانستان از هر فرصت استفاده میکنه که در مورد صلح صحبت ها آغاز شود و جریان پیدا کنه، ولی نباید به شکلی باشه که در داخل افغانستان دو دستگی سیاسی را سبب شود. بل پلاو په کابل کې د سولې له خبرو خبرې سرچینې وایي چې احتمال لري ډېر ژر د امریکا او طالبانو د اساس ترمنځ په پکن کې یوه غونډه جوړه شي. په کندهار کې شپږتنی ښځینه کارکوونکي چې ټولې خوندې دي د اطلاعاتو او کلتور ریاست اړوند غړیتوب لري. دغه شپږ خوندې چې له تیرو دریو کلونو راهیسې د اطلاعاتو او کلتور ریاست په هنرونو څانګه کې د انځورګرۍ او نقاشۍ زده کړې کوي، له همدې لارې غواړي په ټولنه کې د نابرابرۍ پر وړاندې مبارزه ترسره کړي. ارزو او پنځه نورې خوندې یې له حکومت څخه غواړي چې په کندهار کې د ښځو د رول د زیاتوالي لپاره مهم پروګرامونه په لاره واچوي. په کندهار کې د بلې ورځې انځور هغه شپږ خوندې چې خپل د انځورګرۍ کورس ته د تګ لپاره له خپل کور نه راوتلي دي، لکه دا ساده تصویر چې په واقعیت کې د کندهار د ښځو د ژوندانه د بل اړخ ښودنه کوي. د دوو خویندو د انځورګرۍ په کورس کې هم دا ډول تصویرونه لیدل کېږي. ارزو په 14 کلنۍ کې پریکړه وکړه چې په انځورګرۍ سره ټولنیزې نابرابرۍ رابرسیره کړي. هغې اوس په وروستیو دریو کلونو کې تر 250 ډېرې تابلوګانې انځور کړي دي. بیخی زه او زما یو خور و دلته چې زه راتلم دلته کره کره یو څه ډېر سو کره کره ډېر سو بیا به نو خلک ویل چې داسې په دغه لباس کې داسې مه راځئ، داسې مه کښېنئ، دا رقم خپل هغه کوي چادري واغوندئ. په کندهار کې د نجونو او ښځو د ستونزو انځورولو پر ارزو سربیره د هغې پنځه نورې خویندې هم هنرمندي کړي دي، داسې چې د تابلوګانو د انځورګرۍ تر څنګ د تصحیب کاری او خطاطۍ اثر هم لري. هدف می بوده که از طریق هنر ما پیغام خدا برسانم به خانه به خانه به تمام هم خانم هایی که مثلا در خانه میشنم. موش غوار چی په دی وطن که الگو و نور در پاره چی نور هم موش سنگ سپورت کیجه هغوی موش سپورت که د مشهورو څیرو انځورول د دې لامل شوي دي چې ارزو او پنځه خوندې د ولسمشر غني او د هیواد د لومړۍ مېرمنې له لورې وستایل شي. له دې ټولو سره سره دا شپږ خوندې له حکومته غواړي چې په کندهار کې د هنر او د ښځو د فعالیتونو د پراختیا لپاره پروګرامونه په پام کې ونیسي. برمه می گفتن که وقت توی نقاشی یا رسامی رو تو شروع میکنین دو دنیا سپیش تو نفس میگیرم. خب ما ایگپای زیاد در دل نگفتم. که چم کندهار میرمن په تاریخ که هم مسا جلوون که بی خو په وروستیو کلونو کې د امنیتي او کلتوري ننګونو له امله د هغوی حضور پیکه و، خو دغو شپږو خویندو هڅه وکړه چې په خپل هنر سره دا چوپتیا ماته کړي. قدرمن لیدونکو دې برخه کې لنډه وقفه لرو. بیا هم شراغ لاست. امنیتي ځواکونو د هرات د کشک رباط سنګي ولسوالۍ یو شمېر کلي له څو کلونو ځنډ وروسته د وسلوال طالبانو له شتون څخه پاک کړي دي. د هرات امنیتي چارواکي وایي وسلوال طالبانو په یادو سیمو کې پر خلکو ډېر ظلمونه کړي او پر هغوی یې هر ډول خدمتونه بند کړي وه. بلخوا د یادو سیمې اوسېدونکي وایي طالبانو په سیمه کې د قاضي درلودلو تر څنګ په یاده سیمه کې ښوونځي تړلي وه او له خلکو څخه یې د برېښنا بل تر څنګ د عشر په نامه هم پیسې ټولولې. دا لومړی ځل دی چې افغان فوجان د هرات د کوشلی روبات سنګي ولسوالۍ د طالبانو تر ولکې لاندې سیمو په زړه کې ګامونه اخلي.
په څه باندې وینیم ورسته لسیزه کې دغه څه له امله چې د طالبانو پراخ حضور بلل کېده امنیتي ځواکونه نه وتوانېدلی چې دغو سیمو ته ولاړ شي. این مکتب پیشروی من شما که دیدم شهر که هست همیشه از اینجا طالبا که هست میان وقتی که پستان بوده شرخلی اینجا یکتود که بود داره یکتود از اینجا میامادم مورد عدف کارم دارم اینجا همیشه مرکز طالبا اصلی نو کارس اینیم مکتب شرخلی لستیم پیشروی من شما که قرار دارم در طالبان و ترواک لاندی دو غصیمو که تر هر سر دیر دو ککنه رو کروندی ترسروکی گیب. اینجا روستای شهر خلیل یکی از ساحات زیر تسلط طالبان در ولسوالی رباتسنگ هرات است. طوری که دیده میشه در بیشتر بخشای این روستا مواد مخدر کش شده است. آنگونه که مقامهای امنیتی در هرات میگن علت حضور طالبان در این روستا و درگیریشان با نیروهای امنیتی همین کشزارهای مواد مخدر است. امنیتی ځواکونه وایي چې طالبانو په دغه موټر کې ماین ځای پر ځای کړی و او هڅه یې کوله څو امنیتي ځواکونه په نښه کړي، خو ماین تر چاودنې مخکې شن کړای شو. دا سړی چې نه غواړي د کمرې په مخکې خبرې وکړي وایي طالبان یې ښوونځي ته د ماشومانو د ورتګ مخه نیسي، له دوی نه عشر اخلي او د برېښنا د لګښت پیسې هم راټولوي. بعضي وسایل و اسناد و مسایلشان کې مانده بود د تصفیه کې ما کردیم به دست آمده و او را اسناد دمرای چیز است که کارتای پاکستانی هم متاسفانه دو است ای کارا شده. در دشمن زواکونتون پر دقیق دو روزی که تلفات را ولی دی او تقریبا نن څلور حلقې مینونه د دشمن چې په مسیر د لارې کې د افغان امنیتي ځواکونو شخ کړي و هغه هم زموږ جسمونو تطهیر او له منځه ولاړل. ویل کېږي دې ځای ته په نږدې واټن کې پروت کلی او دغه رازدا کلی چې سنگ برای نومیږي په کوشکي روبات سنګي ولسوالۍ او هغې ته په ورچیرمه ولسوالیو کې د طالبانو اصلي مرکز دی. روستای شهر خلیل که در نزدیکی اینجا موقعیت دارد و همچنان این روستا که سنگبوری نام داره گفته میشه مرکز اصلی طالبان در ولسوالی کشک رباتسنگی و ولسوالی های همجوار هرات هستند. نیروهای امنیتی تانستند تا 8 روستا را از شهرهای هرات تورغوندی تا اینجا تصفیه کنند و همچنان این نیروها تلاش دارند تا به پیشروی هایشان تا ولسوالی کشک کهنه هرات ادامه بدن. در این عملیات همچنان قوای هوایی نیز سهم گرفتند. در حال حاضر چرخبالهای ارتش نیروهای زمینی را در این عملیات پوشش دادند. نصیر احمد صالحی، طلوع نیوز، ولسوالی کشک رباتسنگی هرات. او قدرمن لیدونکو بیا هم لنډه د مالر. پر ټاکنو د څار بنسټونه وایي لویدیځ حوزه کې پر شرایطو برابرو یوازې 40% کسانو د ولسمشرۍ په انتخاباتو کې خپلې رایې کارولې دي. د بنسټونو په باور چې په یاده ملي فروسه کې د خلکو کمرنګه ګډون د عمومیتوب اصل تر پوښتنې لاندې راوستی دي. که څه هم په پارلماني ټاکنو کې د غور، هرات، فراه او بادغیس خلکو پراخ ګډون کړی و، خو په ولسمشریزو ټاکنو کې یې ګډون د قناعت وړ نه دی بلل سوی. د ولسمشرۍ ټاکنې د تلې پر شپږمه ترسره شوې. په دغو ټاکنو کې یوه لویه اندېښنه د رایې ورکونې په بهیر کې د خلکو پیکه حضور و. په دې لړ کې د لویدیځونو په ولایتونو کې د پارلماني ټاکنو او ولسمشرۍ ټاکنو د رایې ورکوونکو شمېر د پام وړ توپیر درلود. په هرات کې چې تر 4 میلیونو زیات نفوس لري، د رایې ورکونې پر شرایطو د برابرو 570,000 کسانو له منځه یوازې شاوخوا 120,000 تنو د تلې د شپږمې په ټاکنو کې ګډون کړی و. سال 97 انتخابات پارلمانی که در ولایت هرات صورت گرفته بود بین 340,000 نفر اشتراک کرده بودند و از این 340,000 نفر یک تعداد آرا باطل هم شده و امسال هم در حدود 120,000 زیاد و کم من حدس میزنم که به این حدود باید باشند. په غور ولایت که هم در رای ورکونی پر شرایطو برابر و 1,000 کسان رای ورکه په دست حال که چه په داسې حال کې چې پارلماني ټاکنو کې 120,000 کسانو ګډون کړی و. در انتخابات ریاست جمهوری نسبت به انتخابات پارلمانی کمتر این در حدود 71,000 نفر رای استعمال کردن. په بادغیس ولایت کې هم یوازې 8,000 تنو په ولسمشرۍ ټاکنو کې ګډون کړی و چې دا شمېر د تیر کال د ټاکنو په پرتله چې 50,000 تنه و د پام وړ توپیر ښیي. از 29 مرکز رایدهی 22 مرکز رایدهی مواد منتقل شده به ما رسیده
و همچنین از ولسوالی ها هم سه ولسوالی، ولسوالی پرچمن، ولسوالی انارداره و ولسوالی جوین مواد منتقل شده. بالاتر از 8000 رای دهنده به ولایت بادغیس آمدن، با پای صندوق های رای رفتن و رایشان استفاده کرد. په افغانستان کې د رنو ټاکنو د 64 وایي چې د لویدیځ زون یوازې 69 اوسیدونکو په ټاکنو کې ګډون کړی چې دا په خپله د ټاکنو د عمومیت اصل له پوښتنې سره مخ کوي. اصل عمومیت متاسفانه رعایت نشده، عموم مردم از حق رأی خود استفاده نکردن. در بعضی مقاطع بحث عدم امنیت هم بالاخره موضوعی بوده که یک از چالش ها بوده که مردم اطمینان به سر امنیت اینها نداشتن. دا بنسټ نامنۍ او د رنو ټاکنو پر ترسراوي د خلکو بی باوري په دغو ټاکنو کې د خلکو د کم ګډون له لویو لاملونو بولي. او قدرمن لیدونکو، بیا هم لنډه وقفه. همشه راغلاس د کندوز سیمه ایز چارواکي وایي د وسلوال طالبانو والی او یو شمیر ولسوالان یې د دغه ولایت په چهاردرې ولسوالۍ کې ژوند کوي. د چهاردرې ولسوال حافظالله صافی وایي د وسلوال طالبانو دغه ولسوالۍ کې د کندوز مرکز ټاکلی دی او زیاتره قمندانان او محلي مشران یې له خپلو کورنیو سره په یاده ولسوالۍ کې ژوند کوي. نوموړی زیاتوي چې د وسلوال طالبانو په منځ کې یو شمیر بهرني جنګیالي هم موجود دي چې په دغه سیمه کې تګ راتګ لري. په کندوز ولایت کې طالبانو د فعالیتونو د پراختیا په تړاو اندېښنې. د کندوز ځایي چارواکي وایي چې د کندوز لپاره طالبانو ته شپږ نوموالي او یو شمېر ولسوالان د کندوز په چهاردرې ولسوالۍ کې ژوند کوي. هغه نامنهاده والي د طالبانو په هغه ډېری وخت په دغه ولسوالۍ کې داسې ویل کېږي چې دغه چهاردره تقریبا دوی ولایت دی او دغه وروستي جنګونه چې په کندوز کې پېښ شول رهبری هم همدغه چهاردرې شوي وه. د چهاردرې ولسوال وایي چې په دې ولسوالۍ کې طالبان له دوو ځایي مشرانو سره بهرني جنګیالي هم له خپلو کورنیو سره اوسېږي. تقریبا تر 800 پورې طالبان دلته چهارداره کې موجود دي او د ده په منځ کې ډېری خارجي هم شته دی. د کندوز ولایت شورا خبرداری ورکوي چې که په چهاردرې ولسوالۍ کې طالبانو د له منځه وړو عملیات پیل نه شي، کندوز به یو ځل بیا پر یوه ناامنه ولایت بدل شي. مرکز کندوز زیر تهدید نباشه از تهدید بلند امنیتی که جلویش گرفته شد، باید احوال هم باید ولسوالی امنیت ولسوالی چهاردره را باید امنیت بکنه. د کندوز اوسیدونکي په چهاردرې ولسوالۍ کې طالبانو د مرکز شتوالی د خطر زنګ بولي. خواست ما از نیروهای امنیتی است که عملیات گسترده را برای پاکسازی مناطق آغاز بکنن تا باشد که ما شاهد سقوط دیگر شهر کندوز نباشیم. چهاردرې ولسوالۍ کې طالبان حضور لري او هلته ډېر غټې پایګاګانې ځان ته جوړې کړې دي او کندوز همیشه تعدیدېږي. د چهاردرې ولسوالۍ خوا نه تعدیدېږي کله چې کندوز حمله هم کېږي هماغه طرف نه. خو طالبان په کندوز کې د بهرنیو جنګیالیو شتهوالی ردوي او وایي د دې ډلې ډېری فعالیتونه تر ډېره پر ښار ورټول دي. د فاریاب د سبزپوش ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي وایي وسلوال طالبانو د خلکو یو شمېر کورونه سوځولي دي. بلخوا ولایتي چارواکو ویلي تازه له وسلوال طالبانو څخه یې سبزپوش ولسوالۍ بېرته نیولې ده، خو وسلوال طالبانو د چارواکو دغه ادعا رد کړې ده. دا د فاریاب ولایت د خواجه سبزپوش ولسوالۍ ځینې برخې دي. دا غوران شوي او سوځېدلي کورونه دي چې د امنیتي چارواکو او د دې سیمې د اوسیدونکو په وینا د طالبانو له لورې زیانمن شوي دي. آمده اینجا را در داده، کلی شب بیران بیران کده، خراب کده، نه چوچی با یک توشک مانده، نه اگلی ها مانده، یه چیز هم نمانده. ما در ولسوالی خویست هست، یک سر ما پیشار آمد، یک جشت ما دو سال سه سال میشه همونجا 44 نفر در ولسوالی خویست هست، قریه کتخشا قزخشا ما شهید دادم، یک 50 نفر هم زخم دادم، از 100 نفر ما از دست دادم، هیچ وقت دورم بازم اعلان نکردم. دیده را هستیم که حاجت گفتن ما نیست، اولی را ببین، میمخانه را ببین، مچیتا ببینین و ترانسا ببینین. ما تقریبا یک هفته هم زیر زمین هستیم که نه نان خوردن داریم. په دې سیمه کې امنیتي چارواکي د نویو عملیاتو د پیلیدو او د غرض طالبانو نه د دې ولسوالۍ د بېرته نیولو خبر ورکوي. یک تعداد مردم ملکی ما هم از زن، مرد، طفل زخمی و شهید شدن، ولی این جنایت تروریست‌ها یا طالبان نابخشودنی است که همیشه
مردم ملکی را سفر قرار میتن و جنایت خود انجام. یو بجا په مشترک ډول د پولیس سره د کمانډوز واکونه ضربتی واکونه او د خاصو قطعاتو په همکاري باندې خپل فعالیت هم شروع کړ. طالبانو د کورنو د سوځولو ادارت کړی ده. فاریاب یو له هغو ولایتونو دی چې په وروستیو کلونو کې له جدي ګواښونو او ناامنیو سره مخ و. په ولس جرګه کې د فاریاب د خلکو استازي وایي چې له څو کلونو راهیسې دا ولسوالۍ له جدي ګواښونو سره مخامخ وه، خو حکومت په دغه ولایت کې د امنیت د دایمي ټینګښت لپاره کوم کار نه دی کړی. د بهرنی چارو وزارت وایي د افغان سولې په تړاو خبرې بیا پیل شوي او ډېر احتمال شته چې دغه خبرې په رسمي ډول ډېر ژر له سره پیل شي. د بهرنی چارو وزارت ویاند ویلي دا ځل پاکستان د سولې خبرو د بیا پیلېدو لپاره جدي هڅې کوي او له همدې خاطر یاد هیواد د طالبانو مشران هم خپل حضور ته وربللې وه. بلخوا یو شمېر سرچینو رویټرز اجانس ته ویلي چې زلمي خلیلزاد د دواړو خواوو ترمنځ د باور جوړونې لپاره په اسلام آباد کې د وسلوال طالبانو د پلاوي سره مخامخ لیدنه هم تر سره کړی ده. د دې سره مهال داسې معلومات هم خپاره شوي چې د امریکایي پلاوي او طالبان ترمنځ به یوه ناسته په بیجنګ کې هم ژر تر ژره تر سره شي. په همدې تړاو راسره په سټوډیو کې د بحث لپاره د ولسي جرګې پخوانی غړی عبدالجبار شلګری صاحب. شلګری صاحب خیر راغلی، وخت مو نیک. مننه. د وسلوال طالبانو سره د سولې د بیا خبرو د پیلېدو په تړاو باندې چې بهرنیو چارو وزارت یې پخلی کړی دی، هرکلی کړی دی، اما ارګ مخالفت کړی دی چې دا به د سولې پروسه کې هیڅ ډول مرسته ترسره نه کړي. معلومات مو سیده په رښتین ډول باندې بیا خبرې پیل شوي دي او څومره به موثرې تمام شي د سولې په پروسه کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټولنه مخکې تاسو ته تلویزیون لیدونکو او اورېدونکو ته خپل سلامونه او نیکې لستوم. د سول د افغانستان د خلکو یوازنی هیله وله، خصوصا په تیر کې کله چې انتخابات او سول دواړه عنوان کېدل او داسې هم واضح وي چې انتخابات نه کېږي، چا ویل صلح ته باید اولویت ورکړي، چا ویل انتخابات باید اول وسي. د خدای رحم ولسي د افغانستان د ولسمشر انتخابات سره له دې ستنې مشکلاتو ستونزې درلودې، هغه سرته ورسېدل. موږ توقع داده د افغانستان د خلکو توقع داده چې د انتخاباتو نتیجې زر تر زره د قانون له مخې څخه اعلان سي او موږ یو منتخب ولسمشر ولرو څو د یو قوي حکومت لخوا د یو قوي موقف څخه د سولې خبرو ته رامخته سو. داسې اوس په اسلام آباد کې د طالبانو پلاوی راغلی ده او خلیلزاد هم هلته حضور لري. اوازی هم داسی دیستی دی امریک طالبان کوشش که اسلام آباد هم اخی کلی تایش پی جریم کسی طالبان بیلو بیلو مولد که تو سفر دلو دو چین تا و روسی تا ایران تا دادی دی پارسی اغوی آقا هیوادونا تشویق که ترچو وکوالاسی اغوی پی دی با مرست و کسی امریکان بیر طالبان سر خبرو تکینی. نو اوازی هم داسی دیستی گرچه خلیلزاد رسمن دی دغا حیات سر دو دی پر پاکستان تا ندل تر اغیه تا نور موضوعاتی خود دغا سی وزید دی سی غیم پر غیر رسمی داول دی دغا حیات سر کتلی دی. بلی امریکا خوب پشکارب باندی ویل چی طالبان سر بیخی خبری لمن زوری دی، اما رستوی که دغا سی وزی او دغا سی لیدنی کتنی پا چه معنی باید دلتا دا افغانستان د انتخابات پروسه تر اوس پوری نده تکمیل سوی اغم نتایج ندی لان سوی سو فکر کوی د پاکستان پر همکاری باندی د بهرنی چار و وزارت خوشبینی او د اجرای رئیس خوشبینی او بیا د ارگ مخالفت پا چه معنی باید دی؟ متاسفانه است پاکستان لکه سی موی هر وقت ویلی دی و هغوی دا اطمینان رو کلی هیز کلی اینه دی ویلی سی موی دی پاکستان وی دی افغانستان دی مسئله پا حل که کوشش نکو و موی حدس نکو و موی عملا دا غوالوس پا افغانستان که جنگ ختمه پیدا که دا هم ویز دی افغانستان جنگ تو طول زیادی پاکستان پا خلاف ده. خو عملا سی اغوی پا طالبان منی کم اثر و رسوخ سی دی لری یا دی صلح پراوستو که دی کم معاصر دی تاثیر لری عملا تروس موگ دی پاکستان عملی چشنی دی لری سی مو بدی منی متاقین سی اگر اختیار هم پا عمل که غالیس پا پاکستان کسی لرس از ما پا نظر منی وسم دیر توقع دیتا نستا پاکستان با پاگ و سرات که سی ملمی طولنا و پراس که امریکا و غالیس پاکستان دیتا مجبور که پا غیب اندی سیاسی و اقتصادی پشارون را ولی ترچو آقا طالبان دیتا واحد سوی او دیتا مجبور که سادی افغانستان در حکومت سر مخامه خبرو تکینی. داشت تاسی ویس رکتی هم دی وزارت خارجی موقف یو سوگی خوشبینی خود دلی دا آرگ اتا دیده سپر را کم پروتوکول سی دیگه حیات تورکت سوی دیتا پاکستان
خارجه وزارت ته به من انتقاد کړی ده. تاسو ګورئ چې موږ تر اوسه متاسفانه بیا هم د ملي وحدت حکومت تر اوسه لا پاتې د ځای باندې او د دغه ملي وحدت حکومت په دې ټول کې موږ ډېر داسې مسایل درلودو چې اجرایه رئیس صاحب یا د ډاکتر صاحب عبدالله یو مخکب بل و د ارګ مخکب بل و. دلته هم په دغه مسله کې که ګورو موږ د بهرنیو چارو وزیر د ریاست اجرایه د ټیکټ څخه ده یا د هغوی طرف څخه ده هغوی یو مخکب لري ځکه چې تېره ورځ د پاکستان سفیر هم د اجرایه رئیس محترم ډاکتر صاحب عبدالله سره لیدنه درلوده. زما په نظر باندې هغوی به شاید اطمینان ورته ورکړی او ویلی دي چې موږ عملا په دې کار کوو. داسې د وزارت خارجه موقف د پاکستان په ارتباط باندې خوشبینانه ولو هیله من ولو زما په نظر باندې دغه خبرې بې تاثیر نه دی او د افغانستان حکومت تېرو تجربو سره په کتو سره یا په تېرو څومره چې موږ د پاکستان سره د موږ حیاتونه تبادله شوي دي د کرزي په وخت کې تګ راتګ اوس خو موږ هغه څه چې د افغانانو توقع ده چې باید سولې په راتلو کې عملا پاکستان ګام واخلي تر اوسه متاسفانه هغوی دا ګام نه ده اخیستی. اوس هم ډېره توقع نه لرو. موږ به انتظار وباسو چې عملا رښتیا هم پاکستان د سولې په راتلو کې طالبانو باندې څومره فشار راوړي هغه یې تر کومه حده کینولی چې د افغانستان حکومت سره مخامخ په داسې یو حساس پړاو کې چې د افغانستان د انتخابات پروسه نه ده خلاصه سوي لومړني نتایج تر اوسه پورې نه دي اعلان سوي اما اجرایه رئیس او ورسره په څنګ کې د بهرنیو چارو وزارت د دې ترڅنګ ځینې سیاسي حزبونه او پخواني ولسمشر حامد کرزي خپله د دغه پروسې بیا ملاتړ څخه هرکلی کړی دی. خوشبیني موجوده ده؟ څه ډول خوشبیني موجوده کېدلی سي؟ په دغسې حالات کې خوشبیني ډېره زیاتېدلی سي او که یا په افغانستان کې د ولسمشرۍ ټاکنو د انتخاباتو یا انتخاباتو د نتایجو له اعلان وروسته چې ستاسو په باور باندې یو مقتدر حکومت رامنځته سي او وروسته بیا د سولې پروسه پیل سي؟ زه خو هم هغه وخت به موږ وتوانیږو او هغه به د افغانستان د حکومت او د افغانستان د ملت موقف قوي چې ټول سیاسون او د موږ منتخب حکومت او سیاسي عذاب ټول د یو موقف شه او په یوه خبره باندې د سولې راتلو سره یو موقف ولري. په تعصب سره لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه انتخاباتونو مخکې د موږ دغه نظریات مختلف وو. ځینې سیاسي عذاب لاړو طالبانو سره کېناستو مسکو کې کېناستو پاکستان کې کېناستو او د هغوی یو موقف د افغانستان رسمي دریز هغوی بل ولو. دغه څه ولو چې طالبانو ته هم دا جرات ورته ورکړو چې د افغانستان حکومت یو قوي موقف څخه چې ټول جهتونو په هغو باندې موافق کوي متاسفانه دغسې یو واحد دریځ نه لري ځکه هغوی هم د افغانستان حکومت له نظره واچول او له هغوی سره مخامخ خبرو تر اوسه هم کېننستو. داسې دوی وایي چې خبرې قطع شولې د امریکې او د طالبانو ترمنځ باندې خبرې دا اصلا د افغانستان د سولې خبرې نه وي د امریکې او د طالبانو ترمنځ دا خبرې د سولې پراتو خبرې نه ویل بلکې هغوی د دوی ترمنځ مثلا طالبان که په هغه غلط کې راتلی او د افغانستان د حکومت او د موږ د سیاسینو دریځ همدغه وایي چا سوله غوښته چا انتخابات غوښت په اوله درجه کې دا چا حتی د موقت حکومت راتل غوښتل دا هغه څه و چې د موږ موقف یې ضعیب کړی و هم د سولې په راتلو کې هم طالبانو غوښتل د دغه حالت څخه په ګټې اخیستو سره یا د دغه مختلف مواقفو په ګټې اخیستو سره هغوی غوښتل چې هغوی د امارت اسلامي سره راشي یعنې هغوی د سولې پاره نه راتلو بلکې هغوی راتلو دلته حاکم کېدو او وضعیت هم داسې بلل چې په افغانستان کې وضعیت د دې دی چې موږ د امارت اسلامي د بیرغ سره ولاړ شو بېرته امارت اسلامي په افغانستان کې تعمیر کړو نه داسې هغوی د سولې دپاره راتلو د سولې عنوان سره هغوی نه راتلو. شکرې صاحب اوس دوې مسلې راپورته کېږي چې د خلکو د ذهن سر په افغانستان کې د خلکو سره دغه دوې مسلې ډېرې یادېږي په بحثونو کې. یوه دا چې مثلا اوس انتخابات ترسره سول امریکا غواړي چې له یو ټینګ او مقتدر حکومت سره چې تاسو مخکې یادونه وکړله ملاتړ وکړي یو ولسمشر راسي او حکومت یې په خپل لاس کې وي اجرایه رئیس نه وي ورسره او پر یوه لاس باندې حکومت وي. یوه بل اندېښنه دغه ده چې مثلا امریکا قصدن غواړي چې په انتخاباتو سره د انتخاباتو په پایلو سره دې ته زمینه مساعده کړي چې یو وایي زه یې نه منم بل وایي زه یې نه منم تر څو وسله وال طالبان ته زمینه مساعده سي او یو ګډ حکومت رامنځته سي د یو ګډ حکومت یا موقت ادارې له لورې څخه وسله وال طالبان سره خبرې وسي بیا وروسته انتخابات ته شفافیت ورکول سي. ستاسو په نظر باندې امریکا څه غواړي په افغانستان کې له ټاکنو یې اوس ملاتړ کړی دی او ورسره په څنګ کې بیا د سولې پروسه بېرته راپیل شول مخکې همدغه پروسه لغوه کړې د افغانستان ملت د افغانستان مسلمان او مجاهد ملت ډېر هوښیار واوسېږي لکه څنګه چې تا ورته اشاره وکړه که خدای ناخواسته حالت هغسې راځي چې بیا انتخابات یو بحران ته ولاړ سي امریکې وغواړي یا یو تته ضعیف حکومت راسي یا د دغه نتایج څوک ونه مني بیا بحران ته ولاړ سي او بیا دا بهانه
امریکای یا بل هغه څوک چې دلته غواړي چې دلته ثبات نه وي یو قوي حکومت نه وي د هغوی دپاره دا بهانه په لاس راسي دا خو اوس تشنج ته ولاړه که تېر کې چې موږ یو ضعیف حکومت درلودل د چا په استرا دوه سری حکومت هم درلودل بیا دغسې یو حالت رامنځته شي او بیا نو ووایه سي اوس د انتخاباتو له لارې مو نسوی کړی بیا د موقت حکومت خبره وکړئ طالبان هم بیا راولي دلته یې حاکم که د امارت اسلامي په نامه باندې دلته حاکم که دغه حالت نو د زغمنو وړ نه ده په افغانستان احتمال د څه شي ډېر دی امریکا د څه شي په لټه کې ده څه غواړي امریکا اولیت سولې ته ورکوي او که یا یو مقتدر حکومت په افغانستان کې راولي تر اوسه خو که تاسو ګورئ د امریکې رسمي دریځ ګرچې هغوی د انتخاباتو په رابطه باندې ځینې تشویشونه هم اظهار کړي هغوی سفیر هم اظهارات درلودل متاسفانه او د خارجه وزیر هم د امریکې ګرچې هغوی د انتخاباتو نه تایید وکړ او د افغانستان د ملت تقدیر یې وکړ چې په دغسې سختو حالاتو کې ولاړو انتخاباتو تر اوسه خو د هغوی موقف دا ده چې هغوی د دغو انتخاباتو تر شا درېږي او دا هم د امریکې په ګټه ده هم د افغانستان په ګټه ده چې هغوی دلته یو قوي منتخب حکومت ولري او د ټولو جهتونو ملاتړ ورسره وي د افغانستان د خلکو هیلې هم دا ده که څه هم هغه ناهیلې سي د افغانستان خلک د تېرو انتخاباتو څخه درلودې ناهیلې سوي و موږ ګورو چې په دغو انتخاباتو کې ګډون د خلکو ډېر کم ولو اما خو ځینې ما اوس هم تاسې له تلویزیونه واورېدل چې ځینو وروڼو اظهارات کول چې دغه عمومي بدن د انتخاباتو په ځینو حوزو کې تر سوال لاندې راولي دوی ته باید وویل شي افغانستان جمهوري ریاست په ټاکنو کې ټول یوه حوزه ده کیدلی سي په یو ولایت کې ډېر کم وي په عمومي شکل هم کم وي اما عمومي بودن یې دا د قانون خلاف نه ده څو فیصده ته د قانون دا نه ده تعین کړی سي ووایي چې دومره فیصده خلک ګډون وکړي بیا به دا حکومت قانوني یا کدونه ورکړي بیا دا نشته په قانون کې صحیح ده ګډون کم ولو خو د دې تر څنګ باندې موږ د تېرو انتخاباتو کې یعنې دغه انتخابات سره له ځینو نیمګړتیاوو څخه شفافیت کې کوشش سوی ولو بایومتریک مثلا دا ځل یعنې نوي فیصد عملي سوی ده که لس فیصد هغوی مشکلات درلود او په ځینو حوزو کې خو نوي فیصد عملي سوی شوګری صاحب اوس په کور دننه هم مخالفتونه هم د سولې په تړاو باندې مخالفتونه موجود دي اجرایه رئیس یو څه وایي او ولسمشر یا ولسمشرۍ ماڼۍ بل څه وایي د ټاکنو د پایلو په تړاو باندې به تاسو اورېدلي وي چې ځینو نمایندانو وار له مخه څخه د دې پر ځای چې کمیسون پایل اعلان کړي خپله بریا اعلان کړې ده دغو دواړو موضوعاتو ته په کتو سره په افغانستان کې څه راتلونکي دي او څه باید وسي چې یک طرفه یو موضوع رامنځته شي او افغانستان بحران یوې حل لاره ورته زما په نظر باندې که څوک د صلحې په راتلو کې خنډونه ایجادوي او یا د هغوی مخالفت کوي د افغانستان د ملت ملاتړ ورسره نه ته بلکې د هغوی لخوا به د شدید اخصالمت سره مخامخ کېده یوه خبره همداشان د انتخاباتو دا انتخابات که لږ و که ډېر و که ښه و که بد ولو یعنې نسبت تېر ته دغه یوه لاره وله یعنې موږ دې ته مجبور چې موږ انتخابات وکړو موږ یو قوي حکومت منځته راولو موږ هغه حکومت چې زموږ اجرایي رئیس یو دریځ ولري رئیس جمهور بل دریځ ولري متاسفانه زموږ دې تېر کې همدغه مشکلات درلودو خو د سولې په ارتباط چې څومره زه معلومات لرم یا ماته د اجرایي رئیس موقف معلوم ده سولې په راتلو کې هغه مشکل نه لري هغه دې تایید کوي حتی ګوري ډاکټر صاحب عبدالله څو خبرې د انتخاباتو نه مخکې اورم چې که چېرې زه رئیس جمهور هم سم او د ما په استعفا باندې سوله راتلاتي زه له دې موقف نه تېرېږم خدای دې وکړي چې عملا ډاکټر صاحب هم په همدغه نظر باندې او د افغانستان خلک ټول دا په ګټه ده که بحران راځي که د انتخاباتو نتیجې څوک نه مني هغه دوستان چې لا تر اوسه نه د شکایتو کمیسیون په یو شکایت باندې تر اوسه رسیدګي نه ده کړې وګورو هغوی ته انتظار وباسو که چېرې درغلي سوی شکایتو کمیسیون هغه درغلي څېړي د انتخاباتو کمیسیون څېړي د هغوی تر فیصلو انتظار وباسو یعنې دغسې اوس مخالفتونه کېږي د خلکو مخالفت په عام ډول د دغسې اظهاراتو سره جدي ده او د هغوی مخالفت لري ډېره زیات مننه په ولسي جرګه کې د غزني د خلکو پخوانی استازی عبدالجبار شلګری صاحب ستاسو له راتګ څخه مننه قدرمنو لیدونکو بیا هم لنډه وقفه لرو بیرته راګرځو بیا هم ښه راغلاست د کابل جلال آباد لویې لاره له څلر ویشت ساعتونو وروسته د مسافرو او ترافیک پر مخ پرانستل سوې دغه لویې لار تېره ورځ مازدیګر مهال د باران ورېدو او له غره څخه د ډبرو راغورځېدو په پایله کې څو ځایه د مسافرو او موټرونو پر مخ تړل سوې وه د ترانسپورټ وزارت ویلي د کابل جلال آباد لویې لاره له ساعتونو وروسته د دغه وزارت د کارکوونکو له لورې د خلکو او موټرونو پر مخ پرانستل سوې ده
نژدې څلور ساعته د کابل جلال آباد د لوی لارې تړل کېدل. دا لویه لاره د پنجشنبې په ورځ د ورېښمو په تنګي او د غره څو نورو برخو کې د سیلاونو د راوتو او د غره د ښویېدو له امله د خلکو د تکاتک پر مخ وتلل شوه. هغه مسافر چې څو ساعته په دې لویه لار کې بند پاتې دي وایي د هوا، سړک او د خوراکي توکو نشتوالی پر وړاندې لویې ستونزې دي. اوس مو په فیلحال خو مشکل دغه ده چې تقریبا د تېرې ورځې د مازیګر نه لاره بنده ده، د وړو موټرو مسافري موټر د په مخ باندې خلاصه ده، خو د لویو لارو په لاریو په مقابل کې دا لاره بنده ده. دا مالونه پېښور ته ترکاري د ټول خراب شلو منځه لاړه، خلکو ته تاوانونه ورسېده. زه دا خوشخبر خو زه پروا نه کوي، سړی سینې کار ده، دا ترکاري وګوره، پیاز د انګور د بادرنګ د ګازرې دي، ټول مڼې دي، ټول خراب شو، پرون شته ټول ولاړ. د مسافرو دا ډله د خوراکي توکو د نشتوالي له امله وږي شوې ده او د ځان لپاره د یوې مړۍ ډوډۍ د پیدا کولو په لټه کې ده. نن ناس بلکې د تل لپاره دغه مشکلات او دغه جنجالونو سره موږ لاس او ګریوان یو، تل لپاره دغه لاره بندي اکثره وخت موږ راشو دغه لار کې ډېر زیات رش وي، بیروبار زیات وي. خزی ماشومان او دغه راز د واده د موټرو کاروان هم ویل کی چې دغه لته بند پاتې دی. دا مسافر وای چې دی لوی لارې تر کې دوه عملې ماشومان یې خني وهلی دی. مریضانان په ګډیر دی او مخلو کوم او زنانم دی چې ولاړ دی. دغه جدي غوښتنه ده چې باید دغه لارې باندې کار وشي، خلک دومره په تکلیف نشي. مریضان دي، دا اوس وګوره سیاسري دي، سپینګيري دي، زنانه دي، ماشومان دي. له یوې شپې ورځې وروسته ترانسپورت وزارت د خبر پاڼې په خپرولو سره د دې لارې د پرانستل کېدو خبر ورکوي. د ملي دفاع وزارت وایي هلمند کې د وسلوال طالبانو یو زندان مات کړی او دیارلس بندیان یې ورڅخه راخوشي کړي دي. د دفاع وزارت رسنیو دفتر څخه خپره سوې خبر پاڼه کې راغلي د آزاد کړی سوي کسان نهر سراج کې د طالبانو په یوه زندان کې ول چې د کمانډو ځواکونو د عملیاتو په نتیجه کې راخوشي سوي دي. د دفاع وزارت خبر پاڼې تر مخه ټول راخوشي سوي کسان ولسي وګړي دي. وروستیو څو میاشتو کې د ورته عملیات په نتیجه کې په لسګونه پوځي او ملکي کسان د طالبان له زندانونو راخوشي کړای سوي او ملي دفاع وزارت ویلي دغه لړۍ به دوام ولري. کابل امریکایي پوهنتون کې یو کلتوري نندارتون په لاره اچول سوی دی. د یاد نندارتون یو شمیر ګډونوال وایي د دغه نندارتونونو په لاره اچول په اصل کې د کلتورونو او تمدنونو ترمنځ خبرې اترې دي. دا عکسونو د نندارتون په کابل کې د افغانستان په امریکایي پوهنتون کې جوړ شوی دی. د دغه نندارتون ګډونوال د دغو عکسونو د لیدو لپاره راټول شوي دي. دا نندارتون د دې یادونه او ښودنه کوي چې افغانستان کولی شي دوام ورکړي او د تمدن پر خوا ولاړ شي. دا نندارتون په حقیقت کې د کلتورونو او تمدنونو ترمنځ د خبرو اترو ښودونکی دی. دا عکسونه د افغانستان د مطالعاتو د امریکایي انسټیټیوټ له لوري له نقاشیو اخیستل شوي دي. له کلونو راهیسې د افغانستان د مطالعاتو په امریکایي انسټیټیوټ کې فعالیدلی یم چې له دغو نقاشیو نه په لوړ کیفیت سره عکسونه واخلم. هغه عکسونه چې بیا تولید شوي د کاغذ پر مخ نشته، بلکې د فرانسوي استودیو له لوري پر فلزاتو رسم شوي دي. دغه نندارتون د افغانستان د علمي او کلتوري څیرو، پوهانو، لیکوالانو او شاعرانو عکسونه نندارې ته وړاندې کړي دي. او د اقتصاد له ډګره اوس مهال کابل کې د رومیانو یو کیلوګرام تر 50 افغانیو پورې راکښته سوی دی. یو شمیر بزګران پر حکومت په نیوکې کولو سره وایي د معیاري سړو خونو د نشتوالي تر څنګ د حاصلاتو لپاره د بازار نشتون د دې لامل سوی تر څو هغوی خپل حاصلات په ډېره کمه بیه خرڅ کړي. بلخوا د سبزیو د صادراتو اداره وایي په کور دننه د سبزیو د معیاري پروسس خونو نشتوالی په خاص ډول د روب جوړولو فابریکې نشتون د دې سبب سوی چې د سبزیو بیې په بېساري ډول راکښته سي. په هیواد کې سږکال د سبو د حاصلاتو له 50 سلنې زیاتوالي سره هممهاله د دغو سبزیو لپاره د بازار نشتوالی او د هغو د پروسس د امکاناتو نشتوالی هغه لاملونه دي چې په ترڅ کې اوسمهال په بازارونو کې سابه په ټیټه بیه پلورل کیږي. اوسمهال د کابل په بازارونو کې یو کیلو رومي یا سره بانجان په 15 افغانۍ پلورل کیږي. اگه ما از پاکستان از این از ایجا میایه یک کیلوش ده 100 رو به 80 رو به دستان میباشه.
اگر مثال دولت هم همکاری کنه که یک سردخانه در خود ما شما را جنجور کنه در این وطن. اوس مال د کابل د یو شمیر ګاونډي ولایتونو کروندګر چې د بازار د نشټوالي له امله رومیان کابل ته راوړي دي وایي دا محصولات په توان پوري او دغه د کونکور د نقص شاز بیچاره دغه خو شکر که فرایمون از مقدر است کې مقصد فرایمون حاصل زیاد وزه دغه امکانات ما کم است ما جایی نداریم کمی محصول نگاه کنیم در زمستان اخو د ممیز او سبو او میوه صادرات وي دروي چې د معیاري سړو خونو پر نشټوالي سربیره تازه سبو د پروسس د کارخونو نشټوالي په یوه کې ولوسي دي اگر خلګر امو فابریکات وجود داشته باشه ما شاهد پایین آمدن بی‌رحمانه رومی در بازارها نمی باشیم. و موږ کرښول چې په دې تړاو د کرنې او بولګونې وزارت د مسلمان نظر ولرو د اقتصادي چارو یو شمېر شرکتونه په یواد کې د سوداګریزې کرنې لپاره د یورو خانه کړن لري نشټوالي ته پام سره وایي په تیرو اتلسو کلونو کې حکومت نه توانېدلې چې د افغانستان د کرنیزو محصولاتو لپاره معیاري بازار موندنه وکړي. دوی وایي چې له همدې امله په کال کې سلګونه میلیون ډالر له لاسه وځي. د هرات سیمه ییز چارواکي وایي په دغه ولایت کې د سیمنټو فابریکې زیاتره سامانونه غلا سوي دي. د دوی په خبره د قانون او پټرولیم وزارت څو ځلې د یادې کارخونې د جوړولو ژمنې کړي خو تر اوسه یاد وزارت نه دی توانېدلی چې خپلې ژمنې عملي کړي. بلخوا د هرات ولایتي شورا وایي اوسمهال هم د یادې فابریکې د سامانونو د غلا کولو حالات دوام لري. د دوی په خبره چې حکومت باید د دغې فابریکې د ساتنې او جوړونې چارو ته جدي پاملرنه وکړي. او مصر کې بزګرانو په لومړي ځل د لمریز برېښنا پر مټ کروندو ته د اوبو ورکولو پروسه تجربه کوي. د مصر د بیلابیلو ولایتونو کروندګر هڅې د دغه کړنلارې پر مټ په هغو سیمو کې پیل کړي چې د اوبو د نشتوالي له امله پکې کرونده کمه سوې وه. اوس د لمریز برېښنا پر مټ کافي اوبه کښتونو ته رسوي. بلخوا د مصر حکومت وایي هڅې کوي په دغه نوې پروسه کې زیاتو بزګرانو ته زده کړې ورکړي. ورزشی خبرونو ته شراغلاس د هیواد د فوتسال ملي لوبډلې په نړیوال جام او دغه راز د آسیا په کچه د جام لپاره په سیالیو کې د ګډون لپاره په کابل کې خپل تمرینونه پیل کړل. ویل کېږي چې دغه سیالۍ به د عقرب په میاشت کې د ایران په کوربتوب پیل سي. او د هیواد د والیبال ټیمونو ترمنځ سهیلي سیالۍ پیل سوي دي. په دغو سیالیو کې چې درې ورځې به دوام کوي څوارلس ټیمونه یو د بل پر وړاندې لوبې ته راوځي. ویل کېږي چې په دغو سیالیو کې به غوره لوبغاړي د هیواد د والیبال په ملي ټیم کې خپل غړیتوب هم ترلاسه کړي. قدر من لیدونکو له تاسو خپل ټول تخنیکي همکاران سپمننې د نن شپې خبري سات پر همدې ځای پای ته ورسېدل. وخت مو نیک پاتې.